سلام ستړي مشه وخت مخه لا شمشاد څخه د لاسو بوجود وساته خبري ټولګې ته خراغلس نن چهار شنبه د میزان شپږ وشتمه د اکتوبر د میاشتې اتلسمه نیټه ده په پیل کې په مخړې د مهمو خبرونو سر ټکو ته ل افغانانو سره مرستو ته دوام ورکوي هند وایي د افغانستان د روان ستونزې د حل لټول هند ته لومړیتوب لري یوه شاریه سلور میلیونه افغانان یې زیانمن کړي د ملګرو ملتونو کارپوهان له پاکستانه غواړي چې د افغان کډوالو د ویستلو پلان وځنډوي د بېوزلۍ د لمنځه وړلو نړیواله ورځ افغانستان د هغو هیوادونو په لړ کې دی چې له نمایي زیات وګړي یې فقیر دي خراغلس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم هند وایي د افغانستان د روانې ستونزې د حل لټول هند ته لومړیتوب لري د هند ملي امنیت سلاکار اجیت داول ویلي چې افغانستان د روانې کشالې د حل لارې لټول لا هم د هند لپاره په لومړیتوب کې ده اجیت داول چې په قزاقستان کې د هند او منځنۍ اسیا د هیوادونو د ملي امنیت سلاکارانو په دویمه ناسته کې ګډون کړی و ویلي چې له افغانانو سره په بشري مرستو سربیره باید ټولو ته دا مهمه وي چې په دغه هیواد کې ټول شموله حکومت تشکیل او له ترهګرۍ سره مبارزه او دغه راز د ښځو او لږکیو حقونه اعاده شي د هند ملي امنیت سلاکار دغه راز ویلي چې یا هیواد یې له افغانستان سره مرستو ته دوام ورکوي نوموړي په هند کې د روان نړیوال جام پر مهال د افغان ټیم حضور ته هم اشاره کړې او ویلي دي چې د امول په نوم یوه هندي کمپنۍ د افغان ټیم تمویل پر غاړه لري ملګر ملتونه وایي پاکستان دی د افغان کډوالو د ویستلو پلان وځنډوي د ملګر ملتونو د کډوالو ډلې له پاکستان څخه غوښتنه کړې ده چې له دې هیواد څخه دې په ډله ییز ډول د افغان کډوالو د ویستلو پلان وځنډوي یادو کارپوهانو چې د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بنټ یې هم غړی دی په خپل راپور کې ویلي چې پاکستان باید افغانستان ته د شاوخوا څوارلس لکه افغان کډوالو د ایستلو پلان فسخه کړي په راپور کې ویل شوي چې دا پرېکړه به هغه یو اعشاریه څلور میلیونه افغانان زیانمن کړي چې په افغانستان کې د جدي بشري سرغړونو د اندېښنو له کبله د یو خوندي ژوند په تمه دغه هیواد ته کډه شوي دي پاکستان حکومت په دې وروستیو کې د افغان کډوالو د نیولو لړۍ چټکه کړې او پاکستاني حکومت په دې هیواد کې ډېره غیر قانوني افغان کډوالو ته د روانې اکتوبر میاشتې تر پایه وخت ورکړی چې له دې هیواده ووځي که نه په جبري ډول به وویستل شي د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت مالی او اداري معین له خپل چینایي سیال سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت مالی او اداري معین د چین د هوایي چلند او ترانسپورت برخو له مسؤلینو سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت مالی او اداري معین حافظ صدیق الله عابد چین ته د سفر په ترڅ کې د دې هیواد د هوایي چلند معین هات جون او د وارډ ترانسپورت معین ژوشینګ وان سره کتلې دي په دې کتنه کې د افغانستان او چین ترمنځ د ځمکني ترانسپورت او هوایي چلند برخو په پیاوړتیا وړوند مسایلو په تړاو خبرې کړې دي او دواړو خواوو پر همغږۍ ټینګار شوی دی د ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون په غونډه کې تر بحث وروسته د وړاندیز شوو تعدیلاتو په نظر کې نیولو سره د پانګونې بین الوزارتي کمیټې کړنلاره تایید شوه د دغه کمیټې د جوړېدلو موخه د کورنۍ او بهرنۍ پانګونې د جلب او جذب د بهیر چټکتیا د پانګونې په طرحو د اړوندو وزارتونو او ادارو ترمنځ همغږي د پانګونې لپاره د مناسب چاپېریال او د چارو د ښه مدیریت د زمینې برابرول او په افغانستان کې د پانګونې پروژو په اړه پانګوالو ته د لازمو معلوماتو چمتو کول دي په ناسته کې د کابل ښار په یولسمه ناحیه کې د اما خصوصي سکتور له لورې د جهان پارک د جوړولو طرحه پرنسپ کې تایید شوه او کابل ښاروالۍ ته دنده وسپارل شوه سوله قراردادي شرکت سره یو ځل بیا د قرارداد د وخت او ځینو نورو اړینو مسایلو په اړه تخنیکي ناسته وکړي د دې طرحې له مخې خصوصي سکتور په 150 جریبه ځمکه کې د 960 میلیون افغانیو په ارزښت پانګونه کوي چې د عوایدو 15% به کابل ښاروالۍ ته ورکوي په دغه غونډه کې دغه راز
پریکړه شوی چې په کور دننه د مالګې د تولید پروسس او د خپلې اړتیا پوره کېدلو په موخه د قانون وزارت په دې برخه کې کورنیو شرکتونو ته په خام موادو ریالیټي راکمه کړې. په غونډه کې ویل شوي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت د اړوندو ولایتونو په صنعتي پارکونو کې ځمکې ورکړې او په معیار د برابرو کورنیو تولیدي فابریکو په ګډون د ټولو فابریکو هر اړخیز ملاتړ وشي او هغه فابریکې دي چې په معیار برابرې نه دي مکلف کړي چې په لنډ وخت کې ځانونه په معیار برابر کړي. همداراز د اوبو او انرژۍ وزارت په مشرۍ ټاکل شوې کمیټې د دنده وسپارل شوه څو د اوبو بندونو او سیندونو د بستر د حریم اړونده د ملکیتونو د تثبیت او خوندیتوب لپاره یوه طرحه جوړه او اقتصادي کمیسیون راتلونکې غونډې ته یې وړاندې کړي. دا خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست افغانستان لپاره د یونیسف د روغتیا برخې له مشرې فوزیه شفیق او مل پلاوي سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. دا خوړو او درملو ملي ادارې له لورې په خبره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د دې ادارې مشر عبدالباري عمر ویلي چې که چیرې غواړي چې په افغانستان کې د ناروغیو مخه ونیول شي او افغانان د بهرني احتیاج څخه خلاص شي نو باید د خوړو او درملو ملي ادارې په هر اړخیز ډول ملاتړ وشي. په دې کتنه کې د یونیسف موسسې د روغتیا برخې مشرې فعالیتونه ستایلي او زیاته کړې ده چې دوی په افغانستان کې په هر ډول شرایطو پاتې کیږي او د خوړو او درملو ملي ادارې څخه به خپل ملاتړ ته دوام ورکوي. د دې ناستې پر مهال یاد پلاوي ویلي چې یونیسف او نور اړونده موسسو افغانستان د درملو داخلي سرچینو څخه د درمل اخیستلو په موخه یوه سروې کړې چې له مخې به یې د داخلي درملو او سرچینو څخه استفاده وکړي. د خوړو او درملو ملي ادارې مشر ټینګار کړی چې د یونیسف د سروې باید د خوړو او درملو ملي ادارې د رهبرۍ لاندې وي او د هغه شرکت یا فابریکې څخه درمل واخلي چې د خوړو او درملو ملي ادارې معیارونو اصول او قوانینو سره برابره وي. ملګری ملتونه وایي په نږدې په نړۍ کې 200 میلیونه وګړي په بېوزلۍ کې ژوند کوي. یاد سازمان د بېوزلۍ نړیوالې ورځې په مناسبت خپاره کړي راپور کې ویلي چې په ټوله نړۍ کې 200 میلیونه خلک د فقر سره مخ دي. دې سازمان که څه هم د هغو هېوادونو نومونه نه دي یاد کړي چې د فقر له جدي ګواښ سره مخ دي، خو وړاندې د ملګرو ملتونو اړوندو ادارو په خپلو راپورونو کې افغانستان هغه هېواد بللی چې 90 سلنه خلک یې له فقر سره مخ دي. د اکتوبر 18مه د بېوزلۍ لمانځه وړلو نړیوالې ورځې په نوم مانځل کیږي. افغانستان د هغه بېوزله هېوادونو له ډلې دی چې میلیونونه وګړي د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. ملګرو ملتونو د دې ورځې په مناسبت خپور کړي راپور کې ویلي چې په ټوله نړۍ کې اوسمهال 200 میلیونه خلک په بېوزلۍ کې ژوند کوي. یاد سازمان په دې راپور کې د هغه هېوادونو نومونه نه دي یاد کړي چې د نورو په پرتله زیات خلک له فقر سره مخ دي. په ټول نړۍ کې د اټکل له مخې نږدې 200 میلیونه خلک په سختې بېوزلۍ کې ژوند کوي چې ډیری سخت حالات کې کار کوي. د ملګرو ملتونو اړوندو ادارو د پخوانیو راپورونو پر بنسټ افغانستان هغه هېواد ښودل شوی و چې له 90 سلنه زیات وګړي د فقر تر کرښې لاندې ژوند لري. تحلیل کوونکي پر افغانستان د نړیوالو لخوا لګېدلي اقتصادي بندیزونه، پر بانکي سیستم محدودیتونه، په هېواد کې لسیزې جګړې، وچکالي، د نړیوالې پانګونې کموالی او کاري فرصتونو نشتون هغه لاملونه یادوي چې افغانان یې له بېوزلۍ سره مخ کړي دي. چې په هغه کې د نړیوالو مرستو کمېدل، د نړیوالې پانګې نه موجودیت، په افغانستان کې بهرنۍ او داخلي پانګونه کمېدل، په لوړه کچه باندې د فساد موجودیت او ترڅنګ د افغانستان په اساسي او زیربنایي پروژو کې د پانګونې کموالی، دا ټول هغه شیان دي چې په مجموعي شکل باندې په افغانستان کې د غربت د کچې د لوړوالي لپاره فرصتونه آماده کړي دي. په افغانستان کې د بېوزلۍ د مخنیوي لپاره غوښتنې دا دي چې سرپرست حکومت دې په ملي او لویو پروژو کار پیل کړي او هغه خلکو ته دې د کار زمینه برابره کړي چې د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. افغانستان کې اوس دستي بېوزلي ده، بېکاري ده، نو دغه ټولې ستونزې هغه ستونزې دي چې افغان ولس ته او نړۍ ته ورلغاړي دي چې جهان یې د خوړو له کمښت سره مخ کړی دی. نو د دې دپاره چې په افغانستان کې د دغې بېوزلۍ او د بېکارۍ مخه ونیول شي، ښه خبره دا ده چې یو شمېر هغه بنسټونه چې د جګړې په موده کې له منځه تللي هغه باید ورغول شي. کرهنې ته باید پراختیا او پرمختیا ور
ورکړ شي، نو بیا په دغه صورت باندې سړی کولی شي چې ولګه کابو کی او د بیکاری او بیوزلۍ دغه ناخوالو ته د پای ټکی کیږدي. بل لور ته د اقتصاد وزارت مسؤلین په هیواد کې د فقر د کچې لوړوالي لامل هغه بندیزونه یادوي چې د نړیوالو لوري د هیواد په سیاسي، اقتصادي او بانکي سیستم وضع شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د نفوس یو پر درېیمه برخه کافي خوړو ته له لاسرسي بې برخې بللې وه. بیا هم خراغلی په هم دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټډیو کې د پوهنتون استاز او اقتصادي چارو کارپوه هغلی محمد آصف ستانکزی دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. ستانکزی صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی بحث ته. ډېره مننه. راځو ستانکزی صاحب، بحث به د ملګرو ملتونو د وروستي راپور څخه پیل کړو. ملګرو ملتونو په وروستیو کې یادونه کړې ده چې په نړۍ کې 200 میلیونه خلک د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. څومره لوی ارقام دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. که وګورو واقعا چې البته دغه ارقام بل خصوص په هغو ملکونو کې چې هغه ملکونه انډر ډیولپډ یا د پیشرفته ملکونه نه دي، په هغو کې البته د دغو ارقام زیات ده. که په ټوله نړۍ ګورو سطح باندې، زه فکر نه کوم دومره ارقام وي کولی سي هغه، او تر هر ملک البته هغه خپل فقر تر کنټرول لاندې ساتلی ده. یو اندازه یو ډومین دوی ټاکلی وي صفای صاحب، چې د دغه اندازې نه باید د دوی هغه پاورټي یا غربت باید ونوځي، خپل کنټرول یې ساتلی. اما که دغه ارقام موږ راخلو په بعضې آسیایي ملکو کې، یا که موږ دې ته کینیا ته وګورو، یا موږ افغانستان خپل نظر ونیسو، دغسې سومالیا وګورو، په دغو ملکو کې دغه ارقام تقریبا چې 50+ یا 50 جمع د دغه سلنې پوره کوي. چې دغه ملکونه البته په تېره کې دایم من دوی په تیرو شپږو لسیزو کې دوی په جنګ کې پاتې شوي دي، هغه پرمختګ د دوی نسته. ده په تعلیمي سکتور کې، دغسې اقتصادي سکتورو ته کوګورو، سیاسي اړخ نه هم دوی ځپل شوي دي. دغه ملکونه چې دي، دوی البته په دې کې دغه د غربت اندازه نسبت له نورو ملکونه حد هم زیات ده، او هغه یو ډومین یا اندازه کې دوی ساتل کېدلی نه شي. بله بله. په افغانستان کې تاسو که راته یادونه وکړئ، تر دې وړاندې دغه راپور چې اوس تېره ورځ خپور شوی دی، په نړیواله کچه باندې د ملګرو ملتونو باندې لخوا ویل شوي وو چې په افغانستان کې 90% خلک چې دی دا د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. د دې لامل څه دی په دغه لویه کچه باندې چې دوی یادونه کړې ده؟ که موږ وګورو البته د نړۍ غربت، که موږ تعریف کړو د نړۍ غربت، د دوی هغه یو خپل اندازه چې ورته ټاکلې ده، غربت دغسې د اقتصادي اړخ نه، سیاسي اړخ نه، دغسې اقتصادي اړخ نه مختلف فرق خپل قسمونه البته درلودلی سي صفای صاحب. اما د نورې نړۍ د دغه غربت له منځه وړل یا د دغه غربت هغه کنټرول، په اصطلاح د دوی امپاورمنټ، د خلک خپل خلک دوی تقویه کوي، هغوی ته یو قوت ورکوي، چې دغه د قوت اړخونه البته خلکو ته انرژي پرووایډ کول دي، لکه برق تهیه کول دي، سرکونه، دغسې دوی ته د حاصلاتو دپاره خپل ځمکې، هغه کاروباري یا د کار زمینه خلکو ته برابرول دي. زه چې ګورم په دغه اواخرو کې البته د افغانستان بعضې مشکلات چې دغه ټول فکټورونه چې هغه البته انکشافي بخش د افغانستان پورې تړلی دي، په تېره کې البته د جنګ له خوا نه دغسې مشکلات افغانانو ته چې راپېښ شوي دي، نه دي توانېدلي تر څو پورې هغه د غربت کچه البته چې 90% نه دغه نړیوال دوی دایم من دا راښیي. دغه ته البته یو کلوز اکانومي د افغانستان غټه او یو خلاص اقتصاد ده چې دننه موږ په خپل ځان بسیانه یو، دایم من نړیوال کومکو ته مخه کړې ده چې دغه ملکونه نړیوال کومکونه که هغه په هر شکل وي البته د غربت له منځه وړل دغه کومکونه نشي کوی. دغه وجه ده چې افغانستان البته لاس او ګریوان ورسره 2-3 لسیزې کېږي چې دغه غربت سره لاس ګریوان ده، او دا به تر هغو وي چې موږ نړیوال کومکو ته او نړیوالو ته سترګې په لار وسو. ستانکزی صاحب، تاسو مې یادونه وکړله 3-4 لسیزې کېږي په افغانستان کې همدغه وضعیت دی، او تل د افغانستان د بېوزلۍ په تړاو باندې ویل کېږي. تازه بیا هم اوس ویل شوي دي، ولې په دغه 40 کلونو کې یا 40 لسیزو کې په افغانستان کې هیڅ بدلون رانغی؟ دلته د چارواکو له لورې داسې وکړنې ترسره کېږي چې دوی په غوڅ شکل باندې، په قاطع شکل باندې په اقتصادي برخه کې دوی کار نه دی کړی. لامل یې څه دی؟ دوه برخو ته زه غواړم دغلته اشاره وکړم. یو د دغه نه پرمختګ، د غربت د نه ورکېدا اړخ، سیاسي اړخ زه بولم صفای صاحب. که موږ وګورو
البته په تیر څلور پنځه لسیزو کې البته د نړۍ یا د ټولې نړۍ استخبارات بالخصوص د منطقي استخبارات په افغانستان کې د دوی هغه سیاسي اهداف تر څو د دوی وننګول سي په افغانستان کې د دوی هغه خپل د بقا لپاره البته د افغانستان کې دوی لاسوهنې سیاسي دایمن نه د افغانستان توانېدلی له دغو کړیو نه تر څو دوی راوځي او هغه خپل اقتصادي وده یا سیاسي یا خپل ژوند روزانه مخکې بوځي. بل اړخ ته چې مهم اړخ ته صفی صاحب زه غواړم چې په دې باندې تفصیلي خبرې وکړم، هغه زموږ اقتصادي اړخ ده. البته د افغانستان اقتصادي اړخ کې البته چې د افغانستان هغه فکټورونه دي تر څو کولی شي د افغانستان غربت ورکړي، دغو باندې البته اساسي پانګه اچونه یا ورته فکر دقیقا نه ده سوی چې په دغه ارسه کې صفای صاحب موږ چې ګورو البته په ټوله نړۍ کې د یو نړۍ کې موږ مدې نظر ونیسو که یو کلی موږ مدې نظر ونیسو که یو وړکی فامیل موږ مدې نظر ونیسو، صفای صاحب زه فکر کوم د دوی د غربت ورکېدل یا د دوی اقتصادي وده ښه کېدل د دوی عموماً په تعلیمي سکتور باندې د دوی هغه تحصیل باندې تړلی دی چې ګورو په افغانستان کې البته په دې اواخرو کې بالخصوص په تعلیمي سکتور کې چې څومره ورته ضرورت و هغومره کار نه ده سوی، بالخصوص په دې اواخرو کې بعضې په افغانستان کې البته د فیمیل سایت یا د زنانه خوا تعلیمو باندې بندیز لګول، دغه زه فکر کوم دا هغه خواوې دي البته چې د افغانستان هغه په د نړیوالې اصطلاح باندې امپاورمنټ یا د خلکو تقویه کول یا قوت ورکول یو مخه نیول دي. که دغه سیمه موږ وګورو صفی صاحب البته په تیرو دوه لسیزو کې د داخلي اداري ضعف یا د بعضې مشکلاتو اداري فساد له وجې نه هغه اقتصادي وده د افغانستان چې هغه باید زموږ په زراعت خوا کې هغه زموږ په زیرمو خوا کې باید پانګه اچونه سوې وه، دغسې افغانستان په شکل د څلور لارې چې البته د اسیا منځ ده دوی باید استفاده تېر کړې وله تر څو پورې دغه فیسونه افغانستان ته جمع سوي وه. زموږ په زراعت خوا کې که د قشتېپې کانال ته په دې اواخرو کې وګورو صفی صاحب کولی سي دغه یوازینۍ د قشتېپې کانال به زموږ په ملک کې هغه یو صنعتي او یو زراعتي انقلاب به رامنځته کړي چې وبه کولی سي افغانستان به په خپلو پښو ودروي، خلکو ته به کاري زمینه برابره سي، د دغو خوراکي توکو البته چې دایمن د دو د نرخونو د ثبات دپاره په افغانستان کې هېڅ ستراتیژي نه ده اپلای سوې. کولی به سي یوه ستراتیژي موږ خپله تعریف کړو چې کله زموږ خپله داخلي تولیدات لاسته راوړو، که تر هغو زموږ داخلي تولیدات نه وي نړیوال تولیداتو باندې نړیوال کومکو ته موږ ولاړ یو، په هیڅ صورت سره به موږ دغه د فقر اندازه راکته او زموږ خپل یو اقتصادي ستراتیژي به تعریف نشو کړی. مستانکزه صاحب، تاسو د خپلو خبرو په جریان کې یادونه وکړله، ما دلته پوښتنه را پیدا شوه، تاسو تعلیمي برخې ته اشاره وکړله، وروستیو تحولاتو سره د دې شاهد یو چې ګڼ کسان دي چې له هېواده ووتل، هغه چې کادرونه یادېدل، د دوی وتل څه اغېز به ولري په اقتصادي برخه کې او که نه؟ وړاندې که موږ وګورو همدغه اندېښنې له وړاندې هم شتون لري، هېڅکله نه دي ویل شوي چې افغانستان پر ځان بسیا اقتصاد لري، کله چې دوی دلته شته و دلته موجود و اوس چې وتلی دي اغېز به ولري؟ زه دا خبره کومه لکه په تیره کې غواړم دغه ته اشاره وکړم. زه فکر کوم صفی صاحب بعضې زموږ او تاسې هغه که زموږ بحث سیاسي خوا ته لاړ نه شي، بعضې زموږ هغه سیاسي چیرې البته چې هغه اوس له افغانستان یې پریښی یا دوی وتې دي، زه هغو ته البته د دوی ته هغه تعلیمي سکتور کې یا تعلیمي خطاب نسم کوی چې ټوله کې اقتصاد په برخه زه فکر کوم چې د اقتصادي ودې دپاره که موږ نړۍ وګورو البته د دوی که بانکداري بینکینګ سکتور ګورو، که موږ د دوی هغه د ذخایرو یا د صنعتي خوا ګورو زراعت خوا د دوی ګورو، دغه ټول زه فکر کوم صفای صاحب په نوې ټکنالوژي اډوانس علم تعلیم باندې دوی مخکې تللي دي. که موږ چاینا ګورو دغسې صفای صاحب دوی چې اوس په خپل زراعت خوا کې کومه ټکنالوژي کاروي، دوی په خپله صنعت کې کومه ټکنالوژي کاروي، دوی هغه اکسپلوریشن آف دیر منرالز یا د دوی هغه خپلې زیرمې چې په کومه سطح دوی را اخراجوي، د دوی هغه د خپلو زیرمو د استعمال یا سکیرسټی آف ریسورسز چې دي ټول ذخایر البته په روانه کې خلاصیږي، دغه سکیرسټی آف ریسورس چې دي یا د دوی د هغه منابعو د استعمال مطابق د هغه ضرورت، دغه هغه سټیپس دي زه فکر کوم صفی صاحب چې تعلیم پورې دقیقاً ډایرکټ رابطه لري. که چیرته زمونږ نسل ښځې نران ځوانان پیغلې زمونږ البته تعلیمي په تعلیم باندې دوی سمبال سي، وبه کولی سي دغه خپل ټول مدیریت د خپلو ټولو زیرمو د خپل زراعت د خپل هغه د څلور لارو مدیریت به دوی په خپله په لاس واخلي، خلکو نه به خلاص و، د ننه به کاري زمینه په خپله خپل ځان ته برابره کړو تر څو چې دغه غربت او د نړۍ له دغو کومکونو لاس په سر سو. بلې، کاري زمینې ته تاسې اشاره وکړه ستانکزی صاحب، تر ننه پورې اسلامي امارت په دغه دوو کلونو کې دوه لویو پروژو په تړاو باندې ویل کېږي، تاسو قشتېپې ته هم وړاندې اشاره وکړله، د دې څخه دې پله
نورو پروژو باندې یعنی پانګونې په حق باندې هم ډیر کله راپورونه خبرېږي د اسلامي امارت له لوري. دغه کړنې دغه ډول عمل چې د اسلامي امارت له لوري دا د اقتصادي برخه کې روان دی، کاري فرصتونو په برخه کې څومره مثبت واقع کېدلی شي؟ تر ننه په دا دوو کلونو کې څومره مثبت واقع شولو؟ چې کومنګ وګورو واقعا البته د اسلامي امارات دغه یو قاطعیت او د دوی د هغه ستراتیژیک پروژو اقتصادي اوږدمهاله پروژو د تطبیق خواته د تګ بل خصوص د مولوي صاحب برادر دغه کړنې د قابل د قدر دي او کولای سي دغه فرصتونه افغانستان هغه خپل یو خپل کلوز اکانومي یا یو بند اقتصاد د نن ځان ته جوړ کړي. دغه پروژو سره کولای سي هغه د افغانستان اقتصادي خوځښت رامنځته کړي. دغه فرصتونه البته دغه اقتصادي پروژې کولای سي د افغانستان هغه کاري زمینه خلکو ته برابره کړي. اما په تیره کې لکه موږ چې بار بار یادوري کړې ده د افغانستان د کاري زمینې برابرتیا د دوه سکتورو کارونه دي صفای صاحب، چې یو موږ دې ته خپل خصوصي سکتور ده چې تقریبا په ټوله نړۍ کې که موږ ګورو 50+% د یو ملک 50% دغه د عام خلکو وګړو مشغولتیا یا د دوی لپاره کاري زمینه برابرول د خصوصي سکتور کار ده. ورسره خوا کې دغسې 50% تر 50% کمه دولتي سکتور باید چې خلکو ته هغه د کاري زمینې برابرې کړي، که هغه ښځینه خوا وي که هغه نارینه خوا وي، دوی ته باید د خپل کاري زمینه مساعده کړي. زه چې ګورم د اسلامي امارات د دوی د خپل دولتي قاطعیت او د خپلو ستراتیژي پروژو د پلي کولو دپاره ښه نیت ده، کولی شي افغانستان ثبات ته بوځي. اما یو اړخ کې چې بعضې مشکلات شته دي، دا باید په ګوته سي، دا باید زموږ حکومت سره باید شریک سي تر څو پورې دوی دغه خصوصي سکتور ته فکر وکړي. خصوصي سکتور سره باید دوی لکه په تیره کې چې ما یادوري کړې سپی صاحب، دوی باید خصوصي سکتور ته موږ په اسلامي بانکداري کې خپل هغه موډ فاینانس یا د مالي تقویتو د تقویه دپاره موږ ورته مشارکه لرو، مضاربات، استثناء، دغسې اړخونه لرو تر څو خصوصي سکتور ته دوی وکولی شي بغیر د سود نه په یو اسلامي طریقه دوی باید سپورټ کړي، دوی باندې سرمایه ګذاري وسي تر څو خصوصي سکتور وده وکړي، داسې 50% خلکو ته هغه کاري زمینه برابره سي. دغسې لکه د حکومت ستراتیژي چې اوس حکومت ده، دغسې خپل هغه ستراتیژیک پروژې اقتصادي پروژې تطبیق کړي، و به کولی شي په عمومه کې خلکو ته به کاري زمینه برابره سي تر څو پورې د افغانستان د فقر دغه اندازه راکمه سي. بله، ستانکزی صاحب تاسو اوس یادونه وکړله چې د اسلامي امارات اقتصادي کړنې یا په ټوله کې اقتصادي لاسته راوړنې د پام وړ دي او د پرمختګ په حال کې لیدل کېږي، خو تازه چې د نړیوالو له لوري ویل شوي دي یا په ټوله کې ملګرو ملتونو له لوري چې 90% افغانان د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي، سره له دې چې اقتصادي پرمختګونه لیدل کېږي او بیا هم دغه ډول راپورونه خپرېږي، لامل یې وروستي محدودیتونه کېدلی شي هغه چې اسلامي امارت پر راتګ سره د نړیوالو له لوري په اسلامي امارت باندې لګېدل، یوه بېلګه هم د بانکي محدودیتونه. بله، دغه مستقیم من البته رابطه زمنګ تجارت زمنګ دغه بینکینګ سیکټر سی دی بانکداری سیکټور زمنګ چې د نړیواله سطح باندې البته چې اوس موږ نسو کولای خپلې پیسې حتی بل ملک ته د نړیوال تجارت دپاره ولیږوي د راکړې ورکړې دپاره. زه فکر کوم چې غټ لوامل د دغو اقتصادي پروژو د پلی کېدو یا د اقتصادي د ودې اثرات په عوامو باندې چې نسته ده، بعضې سیاسي فکټورونه شته دي صفای صاحب، چې که موږ هغې ته وګورو البته زموږ نړیوال مشروعیت تر سوال لاندې ده تر اوسه. بعضې ملکونه چې د افغانستان اقتصادي وده او د افغانستان نړیوال تجارت دوی سره تر 70% یا 80% پورې زموږ هغې اقتصادي زموږ تجارتي روابطو دوی سره د دغو روابط قطع کېدل البته بعضې مشکلات د همدغه نړیوال مشروعیت له وجې نه چې تر اوسه پورې اسلامي امارات سره ټولې نړۍ نه ده کړی. زه فکر کوم د دغه عمومي اثر په ټول افغانستان په وګړو باندې چې د فقر لاندې ژوند کوي، وګړي دغه پیسې چې په شکل د کومکو یا په شکل دغه پروژکټ راتلی چې باید هغه په د لرو بانډو کلو کې تطبیق سي تر څو د خلکو هغه اقتصادي وده دو سره ښه سي، خلک هلته امپاور سي، خلک هغه خپل تعلیمي سکتور کې یا په صحیح بخش کې یو څه تقویه سي. د دغو کمښت په افغانستان کې په مستقیم من د عوام باندې د دو اثر ده، چې عوام البته که څومره دلته اقتصادي پراختیا زموږ حکومت زورور کېږي، څومره د دوی هغه اقتصادي پروژې پلی کېږي، په هغه حد کافي نسي کېدای چې ټول وګړو ته لاسرسی وکړي او د فقر هغه اندازه راکته سي. زه فکر کوم نړیوال هم چې دغه اندازه ګیري کوي یا د دوی دغه تحقیق چې ده په هغو ساحو د افغانستان چې هغه لرې دي د افغانستان د حکومت او د هغه ادارې له لاس نه تر څو ورته لاسرسی وکړي او د نن هغه انکشافي بخت چې حکومت خپل مخکې وړي دغو لاس لرو ته لاسرسی نسي درلودی، نو دوی هغه فکر زه فکر کوم هغه لرې
لري منطقي رخلي چې هغه خلک واقعي ان تر اوسه پورې اته دي سحر ډوډۍ کې دوی خوري ګرمۍ ته دوی منتظر وي او کدم ګرمۍ ونه به کاته دوی منتظر بله مراسو ته مو اشاره وکړه سنګ زي سب لري پروتو سیمو کې تر ډیره پورې تر نه نه پورې نړیوالو بنسټونو مرسته کولې وسم کېږي یو شمېر بنسټونو د بودیجې د کمښت او ځینې نور داسې خبرې کړې دي چې اندېښنې راولاړې کړې دي پر اختیار باندې سم را اندېښمنون کې دا کپو وسنی وضعیت کې لکه حکومت نه وای دی د مرستي کمیږي یا دریږي اغیز یې څه ویني تاسو دوه سایټه کې زغواړم د دې غیزو ته په دوه برخو کې اشاره وکما کومګه په اوږدمهاله ګورو سپای صاحب دغه مرسته د اوږدمهاله مشکل زمنګ نسی حل کوي کاغه مرسته تر څو پورې دوام کوي دغه به حالات لکه ګوره زمنګ تقریبا چې دوه کلو تر مابین یو فاصله رامنځته کیږي زمنګ وګړي زمنګ خلک د دې ظرفیت نه لري تر څو ځان مخکې بوزي اما د دغه دی وګد محاله دی حل دلار دی پر البته دغه زمنګ دی اقتصادي پروژو دی پلی کولو یوازینه دی حل لار د ترڅو پوری وکولای سي پوګد محاله کې خپل وګړي او د افغانستان دی اقتصادي پرمختګ تضمین کی کپلان د کیو ګورو سپای سي پلان محاله تو البته دغه کومکو کمخت واقعا چې افغانان به وننګوي د افغانستان هغه اقتصادي کوم پراختیا چې ول البته هغه به تر یو حد پورې را کنټرول کی کم به کی د خلکو مشکلات به زیات شي اما اسلامي حکومت ته دغه اسلامي امارت حکومت ته دا باید چې دوی په دې باندې سوچ وکړي تر څو نړیوالو سره هغه خپل که هغه نړیوالې موسسې دي که نړیوال دي خپل یو مشروعیت او هغه یو تعامل ورسره ورسیږي تر څو هغه پروژې چې مخکې په افغانستان کې د افغانستان د اقتصادي سیاسي او تعلیمي سکتور د ودې دپاره تطبیقې دي تر څو بیرته دوی را جذب کړي او هغو ته قناعت ورکړي چې د دوی دپاره افغانستان البته یو مناسبه زمینه ده موږ دوی ته ټول هغه معیارونه معیار کوو تر څو پورې دوی وکولی شي خپلې پروژې کړي ستانکزی صاحب همدغه مرستو په تړاو باندې غواړم بله پوښتنه هم وکړم دغه مرستې آیا دومره دي چې په لویو پروژو باندې د لږېږي د اوږدمهال لپاره د خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي لومړی خو دا چې په اوس عاجل وخت کې خلک مرستې ته اړتیا لري ځکه ډېری کورنۍ دي چې د دوی د کورنۍ سرپرستان په ټوله کې د کار کولو څوک نه لري ډېری کورنۍ د چې شپې ورځې په همدغه مرستو باندې ګواکې دوی سبا کې په اوږدمهال کې بیا تاسو یادونه وکړله چې باید دغه مرستې په لویو پروژو باندې لګېږي په لنډ وخت کې بیا څه کول پکار دي د لنډ وخت دپاره زه وایم چې صفای صاحب دغسې د دغو پروژو د دغو کومکو د تطبیق البته زما هدف له غټو پروژو نه د تطبیق دا ده الحمدلله اوس چې څومره خپله هغه تحقیق لرم تحلیل مې کړی ده اسلامي امارات سره البته کافي حد باندې بودیجه سته ده دوی کولی شي هغه خپلې ستراتیژیک پروژې البته لکه څنګه د قشتیپي اول فاس چې موږ پوره که او خوشبختانه د دویم پاس شروع مو کړله د افغانستان له داخلي بودیجې نه البته دغه تمویلیږي زه فکر کوم دغه وړکي کومکو د جذب پروسه کې باید د حکومت جدي اقدام وکړي تر څو پورې دغه کومکونه هغه حد ته بیرته ورسوي تر څو چې په تېره کې افغانانو سره سوي دي او په تېره کې موږ ګورو چې د افغانانو هغه اقتصادي وضعیت البته هغه روزانه د دوی ورځ چلېدله نو دغه کومکو کمښت او دلته د حکومت البته د بودیجې سپما سرمایه ګذاري نه کول په خپل ملت یا په خپل مملکت کې دننه دا مشکلات را زیاتوي چې لنډمهاله کې کولی شي فقط د اسلامي امارات حکومت د دغو پروژو یا د دغو کومکو د جذب دپاره یو څه تعامل له نړیوالو سره دوی باید ومني تر څو پورې دغه کومکونه را جذب شي او زیات شي تر څو د افغانستان دغه مشکلات حل کړي له مرستو پرته څومره په ځان متکي او سنګزي صاحب که دا هم یادونه راته وکړي اوس مرستې کې کېږي په پروژو کې باید کار پیل شي په پروژو باندې باید کار وشي که مرستې درېږي احیانا یعنی ځکه اوس ګڼ سازمانونه دي چې دوی وایي چې موږ بودیجه نه لرو که دغه مرستې احیانا یوه ورځ داسې راځي چې بندېږي څومره موږ په ځان متکي او اقتصادي پلوه زه دا وایم صفای صاحب چې البته افغانستان هغه اقتصادي ظرفیت لري چې دوی خپل یو ښه کمبیک وکړي که چیرته موږ په خپلو زیرمو دغسې لکه موږ د اوس د ډبرو سکاره خپل وینو بعضې دغسې زموږ هغه قیمتي کاڼې ګورو چې نورو ملکو ته روان دي خرڅوي دغه یو فلو ده یو عاید ده د افغانستان د حکومت دپاره چې باید په دغو پروژو باندې دوی کوشش تر څو وکړي دا سرمایه ګذاري جذب کړي د وزارت د معدنو د پټرولیمو محترم وزارت باید دې ته جدي توجه وکړي تر څو هغه نړیوال چې لیواله دي افغانستان کې د سرمایه ګذاري دپاره
کولای سو په دغه دی خارجي اف ډي اي یا فارن ډایریکټ انویسټمنټس چې دی خارجي ډایریکټ سرمایه گذاریان را جذب کی ترڅو پوری وکولای سي منګه بغیر د حکومتونه دیننه تمویل کو خپل خلک خپل هغه مالیاتي بودیجی د حکومت د لپاره تقویہ کو خپل وګړي ته تمویل کو دغه د هغه فقر اندازه البته د حکومت له خوانه څورته کومکونه وسی ترڅو پوری دارا کمه کی اما دغه نړیوال واړه کومکونه را جذب د لاند وخت د لپاره ز فکر کومه دا دومره موثر نه په وګد محاله کې کېدلی شي صفای صاحب او دغه واړه کومکونه د ټول افغانستان چې نوې فصلنه دوی له فقر لاندې ژوند کوي بسنه نشي کوای یوازینی حال د افغانستان دا ده چې په خپل زیرمو باندې د سرمایه گذاري اندازه باید لوړه سي نړیوالو ته تضمین ورکړل سي ترڅو پورې د دوی سرمایه گذاري په افغانستان کې سی وي او دغه واید به وکولی سي د نن زمونږ دولتي سکتور جمع زمونږ وګړي تقویه او تمویل کړي پانګونه په تړاو مو ویلې چې باید دغه ډاډ ورکړ شي نړیوالو ته په ټوله کې پانګونه په برخه کې چې څوک دی مثلا څنګه ډاډ ورکولی شو ورته او همدارنګه لیوالتیا تر کومې کچې ویني په اوسنۍ شرایطو کې هغه کانی زیرمې دي کونوري برخې دي په افغانستان کې بیلابیلو برخو کې پانګونه لپاره لیوالتیا تر کومې کچې ویني تاسو که وګورو فعلا په هغه صنعتي ملکو کې که موږ ګورو د یو مثال که موږ د چاینا ورکو چاینا کې زه فکر کومه چې د دوی هغه خپل تولیدي سکتور کې صنعتي سکتور کې البته دوی خپل خام موادو سره کمک سره مخ شوي دي دغسې ټوله نړۍ چې هغوی صنعتي ملکونه دي د دوی هغه د زیرمې خلاصېدا یا د دوی د زیرمو کمېدا دوی دې ته لیواله کوي صفای صاحب تر څو وکولی شي دوی په نړۍ کې ملکونه ټارګېټ کړي هلته دوی خپله سرمایه ګذاري وکړي زه فکر کومه چې پیلان چاینا ریشیا دغسې ملکونه چې د افغانستان د سرمایه ګذاري که هغه زراعت سکتور ده که هغه زمونږ په زیرمو باندې سرمایه ګذاري دي دوی ډېره لیوالتیا لري اما خبره راغله د تضمین ورکول دوی ته باید چې سیکیوریټي اولین حد د هر څه نه تر مخه دوی ته سیکیوریټي په ورکول دي تر څو پورې دوی ته هغه ساحه امنه سي تر څو د دوی هغه سرمایه ګذاري هغه ډېر قیمت بهاوې ماشینریانې چې راځي غځې کې لګېږي مکمل تضمین باید ورکړل سي د دغه ځینه د بعضې خارجي استخباراتو لاس باید له افغانستانه قطع سي تر څو پورې دغو د دوی هغه پرسونال یا د دوی هغه ټیمونه چې راځي دوی ته څه مشکل ونه رسېږي په ټوله کې باید چې د دوی ته سیکیوریټي جمع ورسره اقتصادي هغه د دوی مشکلات چې البته د دوی ترانسفر د پیسو د انتقال د دوی هغه ریل پټلیانې یا د دوی ترانسپورټ لارې باید برابرې سي د افغانستان له ساحې نه تر څو دوی وکولی سي هغه استخراج خپل په صحیح مناسبه طریقه باندې خپل ځای ته ورسولی شي دغه ترانسپورټ جمع سیکیوریټي دوی ته اماده کول او اقتصادي بندیزونه یا نړۍ سره یو څه لاره خلاصېدل دغه بانکداري سکتورو کې وي که زمونږ په نو ترانسفر د پیسو کې وي دغه سهولتونه رامنځته کول د اسلامي امارات زه فکر کومه چې نړیوال نن هم دې ته واداره دي لیواله دي تر څو افغانستان کې خپله ستراتیژیک سرمایه ګذاري وکړي بلې تاسو د زیرمو کمښت ته په خپلو خبرو کې اشاره وکړله چین داسې هیوادونه یا په ټوله کې نور هغه هیوادونه چې راځي دلته په کانونو په برخو کې پانګونه کوي دوی تر ډېره هغه هیوادونو په لټه کې دي چې کاني زیرمې ولري په دغه برخه کې که دوی پانګونه کوي یا کار کوي دقت څومره مهم دی ځکه چې کاني زیرمې له لوړ اهمیت څخه برخمنې دي اقتصادي پلوه ډېر ارزښت لري په دغه برخه کې دقت څومره مهم دی تر ننه په وو قانونو کې قراردادونه لاسلیک شوي دي په دغه برخه کې باید دقت څومره په نظر کې نیول شوی وی ستاسو په نظر زه فکر کوم چې دې باندې به خپله وزارت معدن محترم وزارت به هم په دې پوهېږي چې زمونږ د ټولې نړۍ د معدنونو قانونونه دا دي صفای صاحب تر څو پورې دوی هغه یو کاری ورځ لري چې یعنې د کاری ورځ شامله دي اته ساعتونه دي اته چې اته کاری ساعتو کې دوی کولی سي خپل استخراج د یو کهان نه یا یو معدن نه وکړی سي هغې نه که چېرته د دوی استخراج زیاتېږي دا سره په شکل هغه damages of contracts یا د قرارداد خلاف یا د قرارداد د نه تطبیق لامل ګرځي چې باید دې سره اسلامي امارات خپل تخنیکي ټیمونه دوی ته وټاکي تر څو پورې د دوی هغه شفرونه چې بدلېږي خپل د اته ساعتو په جریان کې باید دوی خپل هغه پروسس وکړي د استخراج په همدغه خاطر لکه مخکې چې ما یو ټرمینالوجي یا یو هغه اساس د معدنیاتو ما تاسې ته مخکې یادوري پې وکړه چې سکیرسټي آف ریسورسز په نړۍ کې چې یو ډېر غټ بحث ده چې البته د دغو استخراج د کهانونو په ډېر یو منظم ډول او په یو تدریجتان باید د دوی استخراج وسي تر څو پورې دغه کهانونه زیانمن نه سي او په اوږدمهاله کې وکولی سي د یو ملک هغه اقتصادي اړخ نه او هغه یو اقتصادي عاید په اوږدمهاله کې تعریف کړي ډېر مننه کور ودان چې بحث راغله ښه وخت صاحب مننه دا په هنتون استاد او اقتصادي چارو کارپوه غلی محمد آصف ستانکزی و چې بحث کې را سره و اوس هم دمه لرو له دمې وروسته د خبرونو دوام
ستړ مشي د خبرنو دوام ته خرغلی د کورنۍ چارو وزارت له نشي توکو سره د مبارزې مهم د ترکیې له شار ظفر سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. کورنۍ چارو وزارت له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت د نشي توکو سره د مبارزې مهم عبدالحق اخوند همکار د ترکیې د شار ظفر سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. په دې ناسته کې افغانستان سره د ترکیې له مرستو او همکاریو مننه شوې او په افغانستان کې د نشي توکو سره د مبارزې په څرنګوالي د روږدو کسانو د راټولولو درملنې دودې د ساتلو حرفوي زده کړو او بزګرانو ته د نشۍ توکو د کښت پر بدیل خبرې شوې دي. په کابل کې د ترکیې سفارت شار ظفر جانګونال له نشۍ توکو سره د ګړندۍ مبارزې ستایلې دي او هر ورځ همکارۍ ډاډې ورکړی دی. لا ایران څخه باندې 3000 کډوال هیواد ته رسنه شوې دي. کډوال وزارت له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د تلې په څلېرویشتمه له ایران څخه 3015 شپېته افغان کډوال په جبري او خپله خوښه هیواد ته رسنه شوې دي. په خبر پاڼه کې د اسلام کلا د سرحدي امر له قوله ویل شوي چې د یادو کسانو څخه د کورنیو او مجردانو په ګډون 304 تنه اړمن او زیانمن کسان د کډوالو نړیوال سازمان ته مرستو په موخه ورپېژندل شوي دي. یادونې وړ ده چې په وروستیو کې له ایران څخه د افغان کډوالو راتګ بهیر چټک شوی دی. لغمان کې د اوبو رسولو د لسو شبکو چارې پیل شوې. دغه پروژې د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یونیسف ادارې په مالي مرسته د لغمان په الینګار، الیشنګ، کرغیو، دولت چاه او بادپخ ولسوالیو کې د 30 میلیونه افغانیو په ارزښت پلي کیږي. په یادو شبکو کې د 2000 او 100 متره په اوږدوالي پایپ غځول، د 850 شیردهنونو نخلول، د 9 ژورو څاګانو کیندل، د 344 سولر تختو نخلول او اوبو د 10 ذخیرو جوړول پکې شامل دي. د اوبو رسولو دغه پروژو چارې به راتلونکو شپږو میاشتو په موده کې بشپړې شي. یادو شبکو په جوړېدو سره به د دغه ولسوالیو 3000 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. د پکتیا په زرمت ولسوالۍ کې د یوې پروژې چارې پیل شوې. په دغه پروژه کې یو محافظوي دیوال شامل دی چې د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام په مالي مرسته او د پاملرنې موسسې په تخنیکي همکاره په زرمت ولسوالۍ کې په لیوانو کلي کې جوړیږي. پر دغه پروژه 1,128,000 افغانۍ لګښت راځي چې د کار په جریان کې به لسګونه کسانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شي. یادونې وړ ده چې په یاده پروژه کې د 450 متره په اوږدوالي د ویالو کیندل هم شامل دی. په اوروزګان کې د اوبو رسولو دوه شبکې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. دغه شبکې د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یونیسف ادارې په مالي مرسته او د کلي د آر او موسسې په تخنیکي همکارۍ د مرکز ټرینکوټ اړونده په عمري بازار کې او د چورې ولسوالۍ په خوشخوی سیمو کې جوړې شوې دي. پر دغه پروژو 3,500,500 افغانۍ لګښت راغلی دی چې ګڼو کسانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. یادو شبکو کې دوه څاګانې، دوه ذخیرې، د 3,093 متره په اوږدوالي پایپ غځول، د 6.5 سولر تختو نخلول، د سولرونو د ساتنې لپاره احاطوي دیوالونو جوړول او نورې اړونده چارې پکې شاملې دي. د یادو شبکو په بشپړېدو سره 232 کورنیو د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړ. کندهار کې به سرپرست ماشومان له حکومت د زده کړو غوښتنه کوي. ځینې ماشومان چې د کندهار ښار په بیلابیلو برخو کې درانده کارونه کوي له حکومت د زده کړو د زمینې د برابرولو غوښتنه لري. دا ماشومان وایي وخت یې د زده کړو دی او له مالي ملاتړ سربیره له حکومت غواړي چې له درندو کارونو یې راوګرځوي او درس پرې ووایي. بلال احمد او کبیر احمد به هغه ماشومان دي چې له مجبورۍ د موټر سایکل جوړولو په ورکشاپ کې کار کوي. دا دوی لویه هیله ښوونځي ته تلل دي خو د ګټې وټې کوم بل کس نه لري او اړ دي چې خپله کسب زده کړي. د مجبور یم کار کوم، پلان مې شمېر دی، د خواري څوک نشته. هغه او ته ګیزه څوک زاره په کو کورته شی په وړو مکتب نه نظم نه مدرسې ته مې کار خلاص دی، مجبور یم دا کار کوم. په کور شی نه مجبور یم چې دلته راځم کار کوم. کار او ته ګیمې پلاس پیسې راکې پلاسم کوته شی مې په وړم. پلان مې شمېر دی، د خواري نه دی چې خواري وکړم.
دا بلال احمد او کبیر احمد په چیر کندهار کې زرګونه نور ماشومان د خښتو په بټیو د موټرونو جوړولو په ورکشاپونو هوټلونو او نور بیلابیلو ځایونو کې په درنو کارونو بوخت دي چې زیاتې لزده کړو څخه هم بیا برخې دي. د ماشومان د چارو کارپوهان په درنو کارونو د ماشومان وخت کېدل د اندېښنې وړ بولي او زیاتوي چې باید یادو ماشومانو څخه ملاتړ وسي او ورته د زده کړو زمینه برابره سي. دولت مکلف دی چې د ولست بچان لپاره د تعلیم او د تحصیل زمینه برابر کړي ترڅو دغه مشمنچ په شکه کارو باندې اختاج اغده دې څخه توجه راوړي مخ راوړي تعلیم او تحصیل ته مخ وکړي ترڅو آینده نسل مو روښانه وي. که څه هم کندهار کې په شکه کارونو او سړک پر سر د بوختو مشمنو شمیر نه دی معلوم، خو د یاد ولایت د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسولین وایي په تیرو دوه کلونو کې سلګونه مشمن د سړک ته غاړو راټول او په بیلابیلو دولتي روزنتونونو کې د زده کړو په مخه شامل کړي دي. د کندهار په ولایت کې موږ په شکه کارو کوم ماشومان چوله خو ان شاء الله هغه موږ ټول کارو ته آماده کړي دي. څوک مو رزونتون ته استولي دي، څوک مو کدوکستانو ته استولي دي، څوک نور مدارس ته کړي او دار لوی تام تم څوک استولي دي. ان شاء الله یو جزئي تعداد به یې نور ټول پر کار کړي دي. تقریبا د مثال په تور به دلته زموږ دار لوی تام پاینوي مینه کې دي چې هغه عربو دا غد زی جوړ کړی و تاسو ته معلومات یې نو دلته وسو اتسو پر دلته ماشومان ته موږ زکړه ورکو واده دی روزنه کیږي. دا هیواد د کار او ټولنیزو چارو وزارت تشمیرو لمخې په ټول هیواد کې څه باندې 1,000,000 ماشومان په درنو کارونو بوختي. اقتصاد وزارت د مرستندوی بنسټونو پر فعالیتونو محدودیتونه نه دی لګولی. د یاد وزارت مسلکي معین الله شمشاد سره مرکه کې وویل چې هیواد کې ټول ټاله 300 دولتي بنسټونه فعالیت لري چې ډیری یې د بشر دوستانه مرستو په برخه کې کار کوي. عبداللطیف نظري زیاتوي چې غیر دولتي انجوګانو کې د ښځو پر کار بندیز اوږدمهاله نه دی او د حل لپاره یې پر طرزالعمل کار پیل کړی دی. د اقتصاد وزارت هغه پریکړه چې په یو مکتوب کې خزی او انجونی په داخلي او بهرنیو غیر دولتي سازمانونو مستو کې لکار کولو منع کړي تر اوسه داخلي او نړیوال غبرګون نه لري او یادې پریکړې د بیرته اخیستو غوښتنه کیږي. خو د اقتصاد وزارت مسلکي معین له شمشا سره په یوه مرکه کې وایي چې د ښځو پر کار کولو بندیز اوږدمهاله پریکړه نه ده او پر داسې طرزالعمل یې کار پیل کړی چې له بشپړېدو سره به یې ښځې بیرته خپلو کارونو ته ستنی شي. عبداللطیف نظري زیاتوي کومې ښځې چې په اقتصاد وزارت کې مخکې دندې درلودې هغوی ته خپل امتیازات په وخت سره ورکول کیږي. بانوانی که قبلا در وزارت اقتصاد کار میکردن فعلا در واقع در امروز پنجشنبه اینا حاضری خود امضا میکنه، اما از تمامی امتیازات بهرمند هستن و هیچ نوع تغییری در ارتباط با امتیازات و حقوق از اینا به وجود نیامده. تنها امو مسئله که من پیشتر خدمت شما شرح دادم که در چارچوب یک مقرره اینا انشالله در امو زمانش که این مرحله به مرحله نهایی خود نزدیک شوه فعالیت خود را آغاز خواهد کرد. نوموړی وایي چې اسلامي امارت یو اقتصاد محوره پالیسی لري او تمه لري چې افغانستان به ژر په اقتصادي برخه کې د سترو پرمختګونو او لاسته راوړنو ولري. نظري هغه داوی رد کړي چې ګواکې دوی د مرستندوی بنسټونو فعالیتونه محدود کړي دي. نوموړی وایي اوس مهال په هیواد کې 300 نه دولتي بنسټونه فعالیت لري چې ډیری یاد بنسټونه د بشر دوستانه مرستو په برخه کې کار کوي. در وزارت اقتصاد طی سال جاری نزدیک به 300 تا مؤسسه را ما داشتیم که اینا ثبت و راجستر شد. عبداللطیف نظری پر گاونده و نړیوالو غږ وکړ چې د افغانستان داخلي چارو کې د مداخله نه کوي او د ټول ګډون حکومت په نوم نسخې د اسلامي امارت ته نه وړاندې کوي. د اقتصاد وزارت مسلکي معین وویل سرپرست حکومت ټول ګډون دی او دا د افغانانو صلاحیت دی چې څه ډول حکومت جوړوي. بیا هم خراغلی په هم دغه موضوع د لا ډیر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د ښځو چارو کارپوهه هغلی آصفه ستانکزی ده چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډیر بحث ولرو. هغلی ستانکزی ستړي مشئ، په خیر راغلی بحث ته. شما و تمام بینندگان عزیز سپاسگزارم از دعوتتان. ډیره مننه. یو ځل بیا هم ښه راغلی میرمن ستانکزی، که تاسو راته یادونه وکړئ اقتصاد وزارت تازه ویلي دي چې په افغانستان کې بهرنیو موسسو پر فعالیت باندې بندیز نه دی لګېدلی. که بندیز نه دی لګېدلی بیا تر ننه پورې نیوکې په کومه معنا باندې دي؟ خب اولا از اینجا باید شروع کرد، با توجه به تغییرات ساختاری که در نظام افغانستان اتفاق افتید، محدودیت های خیلی بیشماری حالا اتفاق افتاد، خصوصا در بخش فعالیت زنان و موضوعاتی که مرتبط میشه با آموزش و اشتغال. از این بحث مؤسسات خارجی شما اشاره کردین،
این دوگانگی که در واقع وجود داره که در کلام یک چیز است و در عمل چیز دیگری هست، واضح و بیانگر از این هست که باید یک سری شفاف سازی های اتفاق بیفته. یعنی اینکه باید بروز که در کلام میگن که ما مثلا محدودیتی ایجاد نکردیم، ولی در عمل میبینیم که واقعا محدودیت هستش. اینجا دوگانگی عمل و صحبت خودشان در واقع نشان میدن که در این زمینه در کنار دیگه با شفاف سازی عمل اتفاق بیفته، باید واقعا هم یعنی مورد بازخواست قرار بگیرن که اگر شما میگین محدودیتی قرار نگرفته، پس این محدودیت آیا منظور از اینایی هست که حالا قرار هست که این محدودیت ها نباشه یا نه نیست؟ این دو تا خیلی فرق داره، نیست یا قرار هست نباشه. اگر قرار هست که نباشه، پس دوتر این مدی شد، و اگر هم که یعنی واقعا نبوده، خب پس باید پاسخ داده بشه. یعنی باید در این موضوع خود از اینا شفاف سازی کنه ای واقعیت هم. بله مېرمن ستانګزی، او تازه اقتصاد وزارت بل څرګندونه چې کړې ده، دوی ویلي دي چې تر دې مهاله پورې د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې 300 بهرنۍ موسسې دي چې لا هم په فعالیت باندې بوختې دي، او ګواکې هغه نیوکه یا هغه نظر چې پر دوی باندې تل شوې ده چې افغانستان کې بهرنۍ موسسې فعالیت نه لري. څومره دغه بهرنیو موسسو فعالیت ته دلته اړتیا ده؟ اوس ویل شوي دي چې 300 بهرنۍ موسسې لا هم فعالیت لري، بسنه کوي کنا وړاندې چې څومره فعالیت و مغومره فعالیت به هم دوام ولري؟ خب اما باید ببینیم که فعالیت مؤسسه در چه قسمت بوده و نیازمندی جامعه ما در چه بخش بوده. وقتی این دوتا رو ما با هم دیگه در تعادل قرار میدیم، یعنی موضوع عرضه و تقاضا را، متوجه میشیم که این عرضه و تقاضا در کجا به تعادل قرار میگیرن. حوزه هایی که مؤسسات فعالیت میکنن و حوزه هایی که نیازمند هست، در اون بخش ها کار میشه. به خصوص در بخش آموزشی در حال حاضر در افغانستان نیازمندی زیادی وجود داره که کار بشه. همچنین در بحث های توسعه های اقتصادی و مسائلی که در واقع مرتبط میشه با پایداری بخش اقتصاد، همه این موضوعات از مسائلی هستن که خب نیازمندیش هست و سایر بخش های دیگه که میتونه نیازمند این قضیه باشه. اما اینکه بگیم فقط 300 مؤسسه نیازمند همکاری هست، یعنی باید باشه، پاسخ به این سوال نمیشه مثلا شفاف بگیم که بله فقط 300 تا مؤسسه نیاز هست کار بکنه یا کار نکنه، یا بیشتر یا کمتر، چون این موضوع برمیگرده به اینکه یک بررسی کاملی انجام بشه، یعنی یک شکل تحقیقاتی که ما واقعا چقدر مؤسسه خارجی نیاز داریم. البته به نظر من هرچی که مؤسسات خارجی یا چیزایی که مرتبط به خارج است دستش در افغانستان کوتاه‌تر باشه بهتر است این قضیه، ولی گاهی وقتا وقتی نیازمندی اتفاق میفته مجبور هستیم که از همکاری از اونها استفاده کنیم، یعنی تعامل داشته باشیم، و در زمان که ما نیاز به تعامل داریم، بنابراین لازم هست بر اساس نیازمندی‌های داخلی کشور از همکاری استفاده بشه و این چیز بدی نخواهد بودش. و اینکه خب چقدر دقیقا نیاز هست، این موضوع برمیگرده که ما یک بررسی دقیق و شفاف در این زمینه داشته باشیم. بله مېرمن ستانګزی، په کله چې د موسسو په تړاو باندې یو مکتوب خپور شوی او ویل شوی چې یو شمیر بهرنۍ موسسې د دوی په تړاو باندې ویل شوی چې دوی به فعالیت نه کوي، یا له تېر څه مودې راهیسې چې دغه اندېښنې شتون لري، ځینو موسسو بیا دلته خپله هم اعلامیې خپرې کړلې. دوی ویلي چې مثلا که چېرې موږ ته اجازه رانه کړل شي، دا افغان مېرمنو ته یا په ټوله کې افغانانو ته، هغه چې اړمن دي دوی ته د مرستو رسولو کې اغېزمن نه شي تمامېدلی، یا په ټوله کې به دغه کسان له ستونزو سره مخامخ شي، تر ننه پورې یې دغه ډول مرستو درېدل یا په ټوله کې د موسسو د فعالیت درېدل عام افغانان له کومو ستونزو سره مخامخ کړي دي؟ خب قطعا زمان که مؤسساتی که در افغانستان در فعالیت بودن، که یک از بخشاش موضوعات زنان بوده، آموزش بود، این موضوعات بود، وقتی فعالیت از اینا متوقف میگرده یا متوقف کرده، از جمله مسائل مشکلاتی که یعنی خود افغانستان در واقع دچار از این مسئله میکنه، هم خدماتی بود که قرار بود برای یک قسمت از مردم داده بشه، خدمات داده نمیشه. یکیشی بخشه، یکی هم یک سری مسائل برای خودم مؤسسه است. چون بالاخره زمانی که یک مؤسسه یا شرکت یا هر نهادی متوقف میشه فعالیتش، یک تعداد نیروی کار و اون نیروهای کارش بیکار میشن. یعنی یک بودجه قرار بود داده بشه برای کسی که این فعالیت انجام میده. یعنی اگر از دو جنبه نگاهش کنیم، یکی برای خود مردم افغانستان، یکی برای خود مؤسسه، که طبعا تاثیرات منفیش وجود داره.
یعنی مردم او قسمتی که قرار بود از خدمات استفاده بشن محروم میشن و خود و مؤسسه هم ضرر یک قسم به شکل غیر مستقیم برش رسیده میشه که میشه این موضوعات اشاره کرد. د خزو په تړاو باندې چې تیر ورځ کومه څرګندونه شوې ده د اقتصاد وزارت د مسلکي موین لخوا دوی ویلي دي چې په خزو باندې یعنی په موسو کې کار کولو بندیز یا په ټوله کې محدودیت لنډمهاله دی، لنډمهاله یې څه زیانونه تر ننه له ځانه سره لرل؟ واقعیتش ای که کوتاه مدت هست محدودیت ها تقریبا چند، یعنی در حال حاضر که 2 سال شده، 20 سال قبل هم که در حکومت بودن 4 سال در اونجا بودش، یعنی فکر میکنم برای از اینا کوتاه مدت شاید چندین سال هم اینا جز کوتاه مدت حساب کنن، چیزی که در عمل تا حال نشان دادن. ولی واقعیتش برنامه های از اینا آشکار نیست که منظور از اینا از کوتاه مدت چی هست و آیا اصلا برنامه دارن یا نه، هرچند در کلام میگن این قضیه را که ما این موضوعات کوتاه مدتی در نظر میگیریم، اما ای کاش این موضوع دقیق شفاف سازی میکرد و مردم افغانستان این حق دارن که از جزئیات مسائل داخلیشون خبر باشن، یعنی اینکه اگر هم دارن روی یک برنامه و پلان کار میکنن اونها رو باید با مردم افغانستان شریک کنن، از مردم افغانستان باید نظرخواهی کنن. ما نمیتونیم به کسانی که حالا مثل رهبر فعلی یعنی نظام حاکم بر قدرت در افغانستان، کسی است که ما حتی چهره شان یا صدای شان یا یک صحبتی سخنی که ما اصلا نمیشناسیم اینا کی هستند و جواب بدن. بنابراین فکر میکنم حق ما مردم هست که ما بدانیم که چه برنامه‌ای دارن انجام میدن، تا حداقل ما بتونیم این موضوع درک کنیم. زمانی که ما از هیچ چیزی آگاهی نداشته باشیم، تقاضای درک کردن از طرف مردم رو نباید داشته باشن. بنابراین این وظیفه شان است که اگر کوتاه مدت هم میگن یا هر چیزی میگن، باید این را مشخص بسازن. بله، مرمن ستانکزی، سره له دې چې د محدودیت په تړاو باندې د لنډمهال کلمه کارول شوې ده، ویل شوې ده چې دا به د لنډمهال لپاره وي او ګواکې چې اجازه ورکول شي، د اوږدې مودې ته د غځېدنې مخنیوي لپاره یې باید څه وشي؟ برای کسی که در بلند مدت یه جورایی بخوایم که مشکلات رفع کنیم، مشکلات حل بشه، این مسئله برمیگرده به اینکه البته در صحبت قبل هم اشاره کردم، این هستش که ما یک سری برنامه ها رو باید به شکل تخصصی انجام بدیم، یعنی اینکه یک سری تصمیمات و یک سری سیاست‌گذاری نباشه ناگهانی یک شبه میخوان صبح او تصمیم میگیرن اعلام میدن فرمان میدن، میگیم خب اعلام فرمان از کجا آمده فلانی گفته گفته، خب این گفته نمیشه ما یک دفعه بدون تخصص یک نفر بگه و او انجام بشه، باید همه برنامه ها در قالب یک سری کمیته های فکری باشه، یک سری کمیته های مشورتی باشه، اونها مورد تجزیه و تحلیل قرار بگیرن، بعدش حالا اگر به صلاح بودش اونها انجام بشن. البته این رو باید در نظر گرفت، اگر هر فرمان، هر دستور، هر برنامه، هر سیاست گذاری، هر پلان گذاری که اتفاق میفته اینها میگن که ما به فکر صلاح مردم هستیم، به معنی از این نیست که حتما آن چیزی که فکر میکنن در عمل هم اتفاق بیفته، یعنی اگر فکر میکنن که حتما به صلاح مردم هست، نمیشه 100% ما مطمئن بشیم که حتما به صلاح مردم از او سیاست گذاری بدون از اینکه به مردم قضیه شریک شود. چرا؟ چون مثل برای شما یک مثال بدم، مثل یک پدر و مادری میمونه که هر تصمیمی رو میخوان برای صلاح فرزندانشون بگیرن، اما به این معنی نیست که هر تصمیمی میتونه به صلاح فرزندشون باشه، چون اونا هم آگاه و عاقل و 100% کامل نیستن. برای همین موضوع در قرآن هم به او اشاره شده که به امر هم شورا بینهم در تصمیمات خودشون مشورت کنن و این مشورت کردن با افراد متخصص باشه. ما میبینیم که عملا هیچ فرد به صورت تخصصی که در افغانستان البته بودن همگیشون در حال مهاجرت هستن و کسایی که ماندن از اونا استفاده نمی کنن، حتی کسایی که در خارج از افغانستان هستن، من در جریان هستم که علاقمند هستن به اینا مشورت بدن، همکاری کنن، ولی خب از مشورت از اونا استفاده نمی کنن، چون فکر می کنن ممکن است قدرت از اینا بگیرن. و همین منظور این نوع برخورد، این نوع نگاه در بلند مدت هم مشکلی را حل نخواهد کرد و برای حل از این موضوعات در بلند مدت باید از کمیته های افراد متخصص استفاده شد. بله، تاسو یو شمېر ټکو ته اشاره وکړه، لکه اوس راته یادونه وکړئ چې څه کول پکار دي په دې برخه کې، که څه هم شته حکومت یا اسلامي امارت وایي چې دوی به لومړیتوب د بشر حقونو ته ورکوي یا په ټوله کې د ښځو حقونو ته یې لومړیتوب ورکړی دی او ورکوي به یې، څه کول پکار دي سره له دې چې دوی وایي چې اوس موسسې هم بندې نه دي، دلته فعالیت لري، د 300 په شاوخوا کې موسسې دي چې هغه هم دلته فعالیت لري، په ټولیز شکل باندې څه کول پکار
پکار دي ځکه تر ننه پورې خو بیلابیلې نیوکه هم شتون لري له هغه ورځې چې د موسسو د کار د بندیز په تړاو باندې ویل شوې دي. اساسي حل راي چا ده قبل از پاسخ به این سوال باید گفت که آیا واقعا آن چیزی که دین ما همون چیزی که خود از اینا اشاره میکنه آیا آن چیزی که واقعا در دین ما نسبت به زن نسبت به یک جامعه قدرت که اشاره کرده آیا واقعا این موضوع را اینا به همون سیاست پلان گذاری هستن یا نه این موضوع دین را کلا تفکیک کردن با مسائل سیاست. من فکر میکنم که آن چیزی که به نظر میرسه تا حال را چون بالاخره خدا رو شکر کلگی ما مسلمان هستیم، کشورهای اسلامی زیادی رو هم میبینیم، همسایه های ما هستن، اطراف بالاخره خیلی کشورهای زیاد داریم در دنیا که برنامه های از اونا رو وقتی میبینیم و میبینید که اسلامی هستن 180 درجه کاملا متفاوت هستن با چیزی که فعلا در افغانستان در جریان هست. این چگونه دینی هست که در هر کشور متفاوت هستش؟ منظورم کشور افغانستان و دیگر کشورها درست در فریاد ممکن است تفاوت وجود داشته ولی نباید در اصلیاتش متفاوت باشه. یکی بحثش هم بحث آموزش زنان هستش. ما در هیچ کشور دنیا ندیدیم که بگن شما به خاطر که حالا بعدا تا امر ثانی شه و تا فلان جور شه اینا شما از آموزش محروم باشید. اگر هم چنین چیزی بوده باید یک جایگزین به جایش بوده باشه. این قضیه دوم که برای حل از این مشکلات که اگر ما بخوایم این مسائل رو حل کنیم من فکر می‌کنم باید بزرگان دین حالا عالمان دین که نه فقط مرتبط با افغانستان باشه در جهان اینها وظیفه اصلی و اسلامی و انسانیشان هستش که تا زمانی که نتیجه نگرفتن باید در کنار مردم افغانستان باشن. چون فکر میکنم یکی از راه حل‌های از این قضیه همین هستش که از طریق همین بزرگان دین اینها را تحت فشار قرار بدن. اینا میگن ما با خارجی ها نمیشینیم، با خارجی ها رو قبول نداریم، ولی خب حداقل بزرگان دینی که دیگه قبول دارین، عالمای دینی که چی باشن. من فکر می‌کنم یک از راه‌حل ها شاید مسئله میتونه باشم. دوم اینکه باید سازمان های بین‌المللی و نهادهای خارجی اینا را اگر به شکل یعنی به شکل کاملا یعنی انعطاف پذیرانه حرفهای مردم افغانستان عمل نمی‌کنن و قبول نمی‌کنن باید از اهرم فشار استفاده بشه، اینا تحت فشار قرار بگیرن. هر چی فشار بیشتر باشه شاید این انعطاف‌پذیریشون مجبور شاید بیشتر بشه. البته یک موضوع دیگه هم هست که نظام حاکم بر قدرت در افغانستان در حال حاضر کسانی هستن که بالاخره 20 سالی که در حال مبارزه و جنگ چیزای خودشان بودن یک سری پلان ها رو قطعا برای خودشان ریخته بودن و دارن برای خودشان و فعلا موضوع زنان یک موضوع کاملا سیاسی کرده، یعنی اصلا هیچ جنبه دینی قضیه نداره، فقط در از اینکه بعدا بتونن امتیازی بگیرن از سازمان های بین‌المللی جهان بین الملل دارن به این شکل پیش میرن که این برنامه شان این پلان گذاریشان شاید به نظر خودشان خوب باشه ولی ضررش کاملا به ضرر مردم افغانستان است. لطفا از خودخواهی ها دست بردارن و به منفعت مردم افغانستان فکر کنند. بله مېرمن ستانکزی تاسو د خپلو خبرو په لړ کې یادونه وکړله چې د نړۍ په هیڅ هېواد کې په افغانستان کې چې کوم وضعیت د بشر حقونو په تړاو باندې شتون لري په نورو هېوادونو کې نه دی. شرایطو ته که وګورو شرایط څومره په توپیري شکل باندې شتون لري او څومره په دې کې بیړه پکاره ده؟ واقعا شرایط ببینین یک سری شرایط اگر ما بررسی کنیم از چندین جنبه و از چندین بررسی اینا رو انجام بدیم یک سری چیزاش خوب بوده. مثلا در حوزه فساد اداری کم شده یا کم شده، کاهش فساد اداری یک چیز مثبتی بوده. در بحث اقتصادی هم تا حدودی خوب نگه داشته شده، یک سری مسائلش خوب بوده. من کاملا هم مخالف نیستم با اینکه از یک دم همه چیز اینا مشکلات دارم، یک سری مسائلش خوب بوده ولی اون چیزهایی که مشکل داره را باید اینا اصلاح کنن که مویی که از موضوعات از اینا که کاملا مخالف با اینا هستم، مسائل زنان هستش، مسائل آموزش از اینا، مسائل اشتغال از اینا هستش و ای که در کابینه شان در مسائل دیگه شان زنها را اصلا یعنی جز بشر حساب نمی کنن که بخوان کدوم قدرت به اینا بدن. این یک مسئله هست و خب بحثی که در اینجا میشه بهش اشاره کرد است که اگر موضوعات زنان اینا یعنی حل نکنن واقعیتش اینها فکر میکنم یک نمونه خیلی خیلی منفور هم برای جامعه افغانستان حساب میشن و هم برای بین ملل، یعنی یک لکه سیاهی رو بر اسلام دارن نشان میدن. هرچند که خودشان میگن ما داریم به شکل اسلام میگن ولی او اسلام نیست، چون گفتم که اینا
به خاطر برنامه سیاسی داره این کار رو میکنم. بله مېرمن ستانکزی د ورسته پښتنې پتوګه کراته پلانډو کې جواب کې تاسو د خپل خبرو په لړ کې یو بل ټکی ته اشاره وکړه. تاسو ویل چې د انعطاف لپاره د دریز د بدلون لپاره فشار راوړل شي. دا دوه کلونو کې همدا خبره کیږي. د دې پر ځای کې د خبرو اترو باس را مطرح شي چې د اوسنی حکومت سره د خبرې وشي کې د نول شي او په دغه موضوع باندې د خبرې او بحثونه وشي، دا به څومره مهمه وي د فشار پر ځای باندې؟ ببینیم یک چیزی بگم، یک سری از کشورهای خارجی خودشان دست دارن در حکومت فعلی که در حال حاضر بر قدرت هستن، یک سری کشورهای خارجی، چون که همین الان هم حمایت مالی داره برشان میشه در حال حاضر، و این مسئله گاهی وقتا اگر فشاری بر اونا وارد بشه یک جورایی شاید به ضرر خودشان بشه، یک سری کشورها رو دارم میگم. ولی خب مجموعتا این فشاری که من میگم از طرف کشوری است که حمایت به این کشور به این در نظام حاکم بر قدرت در افغانستان فعلا نمیشه، یعنی کشورهایی که واقعا دست نداشتن در نشاندن این حکومت در حال حاضر در افغانستان، اگر که اونها فشاری انجام بدن قطعا میتونه تأثیر گذار باشه و اینها به یک شکلی هم تحریم و چیزایی که اینا میشن باعث میشن که یکم انعطاف پذیر بشن، یعنی همون گفتم برد سیاسی که اینا میبرن، یعنی همون مسئله زنان گفتم سیاسی که بود، دقیقا این همون فشار اتفاق میفته و اینا میگن که صحیح ما پس موضوع زنان حل میکنیم شما فشارتان برداره و این مسئله تقریبا میشه برد برد حل میشه. ولی این مسئله خیلی ضرر داره برای مردم افغانستان که نباید بهشی بباشن. دیره مننه مرمن سانسی کرمو بدن چه وقت مراکر. د ښځو حقونو فعاله مېرمن آصفه ستانغزی و چې باس کرا سره و. اوس هم د خبرونو دوام. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د جوزجان له والي سره په کتنه کې په دغه ولایت کې د یو شمېر پروژو په تړاو خبرې کړې دي. اوبو او انرژۍ وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت سرپرست ملا عبداللطیف منصور شمالي ولایتونو ته د خپل سفر په لړ کې د جوزجان له والي ګل حیدر شفق سره په کتنه کې د یو شمېر پروژو په تړاو خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې دغه راز ویل شوي چې په دې کتنه کې په جوزجان کې د اوبو او انرژۍ پروژو د پلي کولو په تړاو خبرې شوې دي. په دې کتنه کې د جوزجان والي د اوبو برېښنا پروژو د پلي کولو په برخه کې د ولایت د خلکو اړتیاوې او غوښتنې هم شریکې کړې دي. اوبو انرژۍ سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور د جوزجان والي ته ډاډ ورکړی چې د شته امکاناتو او متوازنې پراختیا په پام کې نیولو سره به د اوبو او برېښنا پروژو د پلي کولو په برخه کې د دغه ولایت د خلکو اړتیاوې او غوښتنو ته رسېدنه وشي. غزنی کې د بهایی په نوم د اوبو بند تر بیا رغونې وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د غزنی مقام له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په ناهور ولسوالۍ کې د بهایی په نوم د اوبو کوچنی بند تر بیا رغونې وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه بند چې نږدې لس کاله مخکې جوړ شوی و او د نه ساتنې او څارنې له امله ورڅخه ګټه نه ده اخیستل شوې، اوس مهال تر بیا رغولو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د مسؤلینو په وینا یاد بند د اوبو او انرژۍ وزارت په مالی لګښت بشپړ شوی دی. یادونې وړ ده چې دغه بند دیوال 14 متره لوړوالی لري او بیا رغولو سره یې د یاد ولایت د ناهور ولسوالۍ سلګونه جریبه کرنیزې ځمکې خړوبیږي. ننګرهار کې د 2 میلیونو افغانیو په ارزښت د پاکو اوبو رسولو یوه شبکه جوړه شوه. د ننګرهار ولایت رسنیو مرکز وایي د جلال آباد ښار د لومړۍ ناحیې زنګوي او څلورمې ناحیې د زړې څارنوالۍ سیمه کې د ختی زوند اوبو رسولو او فاضلابو ریاست له لورې د 2 کیلومترو په اندازه سکاک د پاکو اوبو رسولو یوه شبکه جوړه شوه. یاد رسد د مسؤلینو په وینا دغه شبکه د یادو ناحیو اوسیدونکو په غوښتنه جوړه شوې چې له مخې یې شاوخوا 1000 کورنیو ته د سکاک پاکې اوبه برابرې شوي دي. دغه شبکې ټول لګښت د اوبو رسولو او فاضلابو ریاست له لورې ورکول شوی دی. ننګرهار کې سلګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. ننګرهار ولایت رسنیو مرکز له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په چپرهار او اچین ولسوالیو کې 2140 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست په هڅو د اکشنید موسسې او د ملګرو ملتونو سازمان د خوړو کرنې ادارې په مالي ملاتړ په چپرهار ولسوالۍ کې 2140 او په اچین ولسوالۍ کې 900 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده.
ده یا د کسانو په خپل ولسوالۍ کې د کاریزونو د پاکولو چک ډیمونو جوړولو او نورو برخو کې کار کوي چې هر کاریګر ته د ورځې شاوخوا 300 افغانۍ ورکول کیږي د مسولونو په وینا دغه پروژو موخه یې د بارني اوبو زیرمه کول د کاریزونو رغونه او خلکو ته د کاري فرصتونو برابرول دي دا چین په کوربتوب د یو کمربند یوې لارې په نوم اقتصادي غونډه د افغانستان لپاره حیاتي بلل کیږي دا پروژه د کابل په شمول د چین او یو سلو دیر شو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ ترانزیت دوړخیزو اقتصادي اړیکو د چین په پانګونه راڅرخي مسولین وایي افغان پلاوی د همدې نسته غړې دی او تمشته چې له چین سره د دوړخیزو اقتصادي اړیکو دا برخه ښه مدیریت شي چین د سیمه وان نړۍ په کچه د پانګونې یوه تر ټولو لویه پروژه پیلول غواړي بیجنګ کې د یو کمربند وی لارې تر عنوان لاندې د ستره غونډه به دوه ورځې دوام وکړي بیجنګ د دغه ناستې پروژې لپاره د شاوخوا 130 هیوادونو کوربه ده چې له افغانستان هم یو پلاوی ورغلی دی د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان وایي د همدې ناستې پروژې برخې اقتصادي پیاوړتیا سوداګرۍ ترانزیت او د چین پانګونه ده چې اړوندو هیوادونو کې به یې ترسره کوي اهداف وزیر صنعت و تجارت در این سفر اشتراک در نشست یک کمربند و یک جاده، تقویت و تحکیم روابط اقتصادی، تجارتی، ترانزیتی و سرمایه گذاری با چین است. تعامل با چین در خصوص پروژه یک کمربند و یک جاده یکی از برنامه های اساسی امارت اسلامی بوده خوشبختانه. چین نیز علاقمند تشریک مساعی افغانستان در این خصوص است. د خونزاده په خبره یو کمربند یو لاره د افغانستان د سوداګرۍ لپاره یو آسان او لنډ لاره ده او له دې لارې به وکولی شي د خپلې سوداګرۍ لپاره په خلیجي مرکزي آسیا او اروپا کې د خپل تولید لپاره مارکیټ پیدا کړي پروژه یک کمربند و یک جاده یک پروژه تجارتي اقتصادي است که افغانستان به عنوان کوتاه‌ترین مسیر به کشورهای خلیج خاورمیانه کشورهای اروپایی و بلکس می تواند نقش مثبت داشته باشد وزیر صنعت و تجارت ضمن اشتراک در نشست پروژه یک کمربند و یک جاده در زمینه کوریدور واخان نیز صحبت خواهد کرد. همچنان چین در خصوص صنایع از داشتن دانش و تکنولوژی خوب برخوردار است. وزیر صنعت و تجارت از سرمایه‌گذاران چینی خواهد خواست تا در افغانستان بیشتر سرمایه‌گذاری نمایند. اقتصادپوهان وایي افغانستان در ډاډ او لوی پروژو غړی ګرځول د اقتصادي ودې لپاره ګټور اقدام دی. او اوسنی حکومت باید د چین له پانګونې په هغو برخو کې ګټه واخلي چې ډېر اړتیا ورته لیدل کیږي دا چې په دې وروستیو وختونو کې د یوې لارې او یو کمربند په مرسته باندې چین د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې د پانګونې لپاره فرصتونه آماده کړي دي او افغانستان هم د دغې پروژې یوه برخه ګرځېدلې ده دا د افغانستان لپاره یو مهم او اقتصادي نوښت بلل کېدلی شي اما مهمه دا ده چې د چین د پانګونې څخه افغانستان په ښه شکل باندې ګټه واخلي په هغو برخو کې چې افغانستان پانګونې ته ضرورت لري اسلامي امارت په ټوله کې له چین سره په دواړو خیزه اقتصادي اړیکو ټینګار کوي او وایي دا ډول ناسبه د دواړو هیوادونو تولیداتو ته ښه بازار موندنه وي دا سفر به انشاءالله د افغانستان او د چین ترمنځ د دواړو خیزو اقتصادي اړیکو او تجارتي اړیکو لپاره ډېر مفید وي په ټولو مواردو به بحث او خبرې کیږي چې هغه چینی تجارتي مواد افغانستان ته راځي او زموږ تجاران تګ راتګ کوي د هغو دپاره د سهولتونو په ایجاد کې او دارنګ د افغانستان ځینې صادرات چین هیواد ته لرو د دې په ښه طرح رسېدو په ارزانه رسېدو کې به تصمیمونه نیول کیږي او خبرې به کیږي چین تاسې پوهیږئ په هیواد کې یو مهم اقتصادي هیواد ده د افغانستان سره اقتصادي اړیکې او پیاوړتیا د اړیکو د خپله په دې معنا دلته به اقتصاد رونق پیدا کوي اقتصاد به پیاوړی کیږي او زموږ تجاران چې کومه ستونزه لري دا به یو یو رفع کیږي انشاءالله یو کمربند او یوه لاره اقتصادي غونډه او پروژه د چین په کوربتو پیل شوې چې دوه ورځې به د یو سردیر هیوادونو د استازو په حضور کې دوام ولري نظر دا ده چې که سرپرست حکومت د سیمې په کچه د دا ډول لویو اقتصادي ناستو شریک پاتې شي لرې نه ده چې ډېر اقتصادي پرمختګونه به ورسره رامنځته شي پیام خرغلی په دغه موضوع د لا ډیر بحث لپاره سره د سکایپ لاري د پوهنتون استاد او د اقتصادي چارو کارپو هغلی محمد زلمی زرمته د چلو دوی سره په دغه موضوع باندې لا ډیر بحث ولرو زرمته سب ستړي مشي په خیر اغلی بحث ډیر زیات مننه خپل سلامونه تاسو ته او د شب شاد رادیو تلویزیون له طریقې څخه ټول هیوادوال دا وړاندې کوم الله مروغ او جوړ لرم
علیکم سلام یو ځل بیا هم خرغلی زرمتې صاحب بس به د چین د یو کمربند او یوې لارې په تړاو باندې جوړې شوې غونډې چې په چین کې دغه جوړه شوې ده د اسلامي امارت یو پلاوی هم وربلل شوی دی له دې څخه پیل کړو تاسو د اقتصادي ارزښت په تړاو راته یادونه وکړئ بله زرمتې صاحب زما غږ لرئ د اقتصادي ارزښت خو په لنډه توګه به ووایم چې دا عنوان د دې غونډې دا یو مترادف عنوان نه د په هکله باندې د ابریښمي لارې نه د دې هدف مشو ځکه چې دا چین داسې یو تصمیم اراده لري چې د وچې له لارې څخه غربي هېوادونو ته ځان ورسوي چې د اقتصاد لپاره او اقتصادي تمامي او د نظام چارواکو شتون په ډېر کم غونډو کې دا د سرمایهدارانو رابللو په برخه کې ډېر ستر رول لوبولی سي او د دې غونډې د اشراک له کبله څخه کولی سي چې زموږ چارواکي زموږ د افغانستان جغرافیایي موقعیت لا ډېر ښه نړیوالو ته وروپېژني چې د اقتصاد له پلوه د افغانستان جغرافیه څومره یو مهم موقعیت کې شتون لري چې د دې غونډې په نتیجه کې به د ډېرو پانګوالو پام بلکې بهرني پانګوالو پام هېواد ته راوګرځي او په بېلابېلو برخو کې به د پانګونې لپاره زمینه مساعده سي او د دې غونډې د شتون یا په ګډون کې موږ دې نتیجې ته رسېدلی سو چې افغانستان یو د اقتصاد له پلوه په بهترینه موقعیت لرونکو هېوادونو کې حساب کو او نړیوال ته یې وروپېژنو دا یو بهترینه غونډه ده د هېواد د اقتصادي په برخه کې ستر رول لوبولی سي او افغانستان د جغرافیې لحاظه یو اقتصادي موقعیت لرونکی هېواد نړیوالو ته ورپېژندل کېدلی سي نو په دې برخه کې موږ دا غونډه ستایو او د دې غونډې قدردانی کوو او د مشرانو ورتګ دې غونډې ده دا هم موږ د چین هېواد له مشرتابه څخه ملندو یسوس په دې برخه کې د نظام چارواکو ته د غونډه کې د اشتراک لپاره زمینه مساعده کړه بله زرمتې صاحب تاسو په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې دغه غونډه افغانستان کې د پانګونې د جلب لپاره ډېره زیاته مهمه ده جغرافیې موقعیت ته مو تاسو هم اشاره درلودله کوم موضوعات دي چې لیوالتیا ورسره ډېره دلی شي اوس هلته چې اسلامي امارات چارواکي د افغانستان په نمایندګۍ باندې دوی تللي دي او هلته په دغه غونډه کې ګډون کړلی دی هغه موضوعات څه دي چې په دغه غونډه کې باید یادونه وشي او پانګونې ته لیوالتیا په افغانستان کې ډېره شي دې کې ډېر موضوعات شتون لري ما چې څنګه معلومات وکړی داسې د وزیر صاحب د تجارت هم شتون درلود هم ته یې دوامداره کوم نور چارواکي اړوند چارواکي هم په دې غونډه کې موجود دي او اشتراک یې پکې کړی ده مهمه خبره د وارداتو د صادراتو په برخه کې د افغانستان موقعیت مهم معرفي کېدل دي د چین لپاره د ګوادر بندر څخه د چاربهار بندر ډېر موثره او ګټوره تمامیږي کومه سي د چابهار بندر له طریقه چې د افغانستان له خاورې څخه ځي کومه سيلېږي وکړي او سمندر ته لار پیدا کړي د دې موقعیت د ارزښت په اغلب په دې غونډه کې سل سل یادوري کېدلی شي چې د دې غونډې عنوان سره هم تړاو لري نو یو لحاظ باندې چې په مکمل وچه کې یا د اعظمي اتیا فیصده نوي فیصده دا وچه ټول د افغانستان څخه تیریږي او چین بدون د افغانستان له موقعیت نه یا د افغانستان له جغرافیې څخه نسي کولی چې د یو کمربند تر عنوان لاندې غونډه بدون د افغانستان له جغرافیې څخه تشریح کړي په دې کې نوي فیصده برخه د افغانستان له خپله جغرافیه راتلی سي چې د پانګونې په برخه کې خصوصا د صادراتو د وارداتو په برخه کې د نړیوالو جلب او توجه هېواد ته ورته ډېره اړول کېږي نو په دې برخه کې د موږ مشرتابه یا د موږ مشران کولی سي چې ډېر په ښه توګه باندې د دې جغرافیې په هکله لا نور معلومات بهرنیانو ته ورکړي کوم بهرنیان چې په دې غونډه کې اشتراک لري چې افغانستان څومره یو مهم موقعیت ده او څومره اقتصادي تمامېدلی سي او څومره په کم مصرف سره کېدلی سي چې د افغانستان له وچې څخه
لاموال وصادرات او واردات ترسره سي نو مهمه خبره به دا وي چې زموږ مشرتابه یا زموږ مشران د افغانستان د جغرافیې اقتصادي اهمیت لا واضح کړي، لا یې په هکله معلومات نړیوالو سره شریک کړي او دا ورته په ډاګه کړي چې اقتصادي لار او بهترینه لار د اموالو د صادرولو د واردولو په برخه کې د افغانستان جغرافیه ده چې تاسې له اروپا سره نښلوي او همدارقم د سمندر سره مو وصلوي. نو په دې برخه کې زموږ چارواکو ته اړینه ده چې باید په ښه توګه وکولی شي چې د افغانستان جغرافیه په اقتصادي بورډ باندې نړیوال ته معرفي کړي. بله زرمت صاحب، ستاسو د خبرو په ادامه باندې تېره ورځ د سوداګرۍ وزارت د چین سره د وصلېدلو په تړاو باندې ویلي دي او یادونه یې کړې ده چې د دې غونډې په ترڅ کې به د افغانستان او د چین د وصل یا د واخان څخه یادونه کړې ده. څومره مهمه تمامېدلی شي د چین او د افغانستان وصل یا په ټوله کې د واخان یادونه؟ د واخان یادونه دا داسې یو موضوع ده چې د افغانستان اقتصادي جغرافیه، زه ځکه دا خبره بار بار تکراروم چې افغانستان یو داسې جغرافیه باندې باید بدل نه شي چې په نړیواله سطحه باندې پرې وقع شي. او په دې کې د واخان کریډور یا د واخان دالیز یو مثبت یا بلکې نوي فیصد رول لري چې زموږ د هېواد جغرافیه په اقتصادي جغرافیه باندې بدله کړي. څه خوشبختانه دې کار باندې د لارې په جوړولو باندې کار روان ده او ډېر پرمختګونه هم پکې شوي دي. په راتلونکو کې موږ وکولی شو د واخان له لارې څخه له چین سره موږ وصل شو. نو دا ما مخکې هم اشاره وکړه چې ډېر د چین لپاره اقتصادي تمامېدلی شي او چین د څو هېوادونو سره د همدې وچې له طریقه څخه په ډېره کمه بیه باندې داتو د صادرات له کبل څخه ګټه ترلاسه کولی شي او د ګوادر بندر څخه څو چنده دا اقتصادي او مفید ورته تمامېدلی شي چې د همدې وچې د واخان له طریقه ځان چابهار ته ورسوي او خپل اموال تجارتي په نړیواله سطحه باندې په ډېر کم قیمت باندې صادر او وارد کړي. په اوسني وختونو کې د بهر له لارې څخه اموال و صادرات و واردات ګران تمامېږي. د دې په مقابل کې د ریل ګاډي پټلۍ او همدارقم د وچې لارې اقتصادي او د زیان او له خطر څخه لرې ګڼل کېږي. چې په دې برخه کې د بیا اشاره کوم چې د افغانستان وچه یا د افغانستان موقعیت ډېر اقتصادي او له زیان څخه لرې په پام کې نیول شوې ده. که چیرې د واخان لاره ورغول شي په اساسي توګه باندې نه تنهاسې هېواد افغانستان ته به ګټه ورسېږي بلکې د سطحه د آسیا به ټول آسیایي هېوادونه ورڅخه مستفید شي بلکې اروپایي هېواد ته به هېوادونو ته به د دې وچې ستر ګټه او مفاد او فواید ورسېږي. نو دا نه واخان کوریډور تنها د افغانستان په ګټه ده بلکې د منطقې او د نړۍ په ګټه ده. بله د چین پانګونه ورسره څومره زیاتېدلی شي؟ زرمتی صاحب که یادونه راته وکړئ، سره له دې چې چین له وړاندې څخه له تېرو کلونو څخه په افغانستان کې د پانګونې په تړه لیوالتیا لري او په بېلابېلو برخو کې پانګونه هم کړې ده، له دې سره پانګونه څومره ډېرېدلی شي لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړله هغه مواردو ته چې باید په دغه غونډه کې یادونه وشي، د افغانستان اقتصادي جغرافیه یادونه باید وشي او څومره به دغه پانګونه ډېره شي، لیوالتیا به څومره ډېره شي ورسره؟ د پانګونې په برخه کې یا د پانګونې د لیوالتیا په برخه کې خو مهم عصر څه ده؟ هغه د معدنو شتون ده. په نیکبختي سره په خوشبختانه زموږ هېواد د معدنیاتو له کبله هم مالامال ده. د دې وچې د جوړېدو له کبله د واخان د کوریډور یا د واخان د دالیز د جوړېدو په نتیجه کې چین هېواد کولی شي چې ډېر په اسانه باندې ډېر په کم مصرف سره خپل هغه صنعتي فابریکې د افغانستان هېواد ته راانتقال کړي چې هم خام مواد په وړیا توګه په اسانه باندې موندلی شي او هم بشري قوه دوی کولی شي چې ډېر په ښه قیمت باندې دوی ترلاسه کړي. په دې کې د پانګونې لپاره لیوالتیا د نورو هېوادونو په نسبت د چین هېواد ډېره زه وینم، ځکه چې چین هېواد و لکه څنګه چې خام موادو ته ډېره اړتیا لري او همدارقم بشري قوې ته ډېره اړتیا لري، ولو کې د دوی نفوس هم زیات ده، خو په افغانستان کې
په کافی اندازه کو بشری قوا دوی ته پلاس ورلای شي چې دوی ته ګټه ورته ممیدلای شي او په فریمان توګه دوی دې لپاره اړتیا د دوی نسته چې مواد له افغانستان څخه خپل هیواد ته ویسي د پروسس لپاره په عامه کچه باندې دوی معدنیاتو خام مواد ترلاسه کولی شي په هیواد کې او دې واخان کریډور له طریقه څخه نوې لار له طریقه څخه کولی شي چې ډېر په اسانه باندې رفت او آمد او تګ راتګ وکړي او خپل کوم صنعت چې د هغه انتقال کړي په هیواد دننه او باد کې جوړې کړي او فابریکې ایجاد کړي د پروسس زمینه مساعده کړي چې د دې سره به هم د افغانستان معدنونه رشد وکړي هم به د پروسس چارې ډېر پرمختللې شي هم به د هیواد کې د بېروزګارۍ پروسه کمه شي او بېروزګاري به ورسره کمه شي او بشري قواو به په کار ولویږي او په هره برخه به بشري قواو وي مصروفه شي دا یو ستر لاسته راوړنه ده د افغانستان لپاره چې هم به د بشري قواو په برخه کې افغانستان د بېروزګارۍ او هم به د معدنیاتو د پروسس په برخه کې به مثبت تمام شي دا د چشم په نتیجه کې د دې واخان کوریډور په نتیجه کې او د دې جوړېدو نه وروسته د پانګولو د لیوالتیا په نتیجه کې دا هر څه ممکن او امکان لري. بله زرمت صاحب تاسې یادونه وکړله چې په دې سره د چین لیوالتیا په افغانستان کې پانګونې ته ډېرېدلی شي او سره له دې چې چین ډېر کله د افغانستان د ختیځ له لورې یو ښه ګاونډی یا اقتصادي پلوه که یاد کړو یو ښه ګاونډی یاد شوی دی چې په افغانستان کې پانګونه کړې ده. خو کارپوهانو ویلي دي چې ډېر کله چین چې په افغانستان کې کومه برخه کې پانګونه کړې ده کارونه یې نیمګړي پرېښي دي، دوی قرارداد ته بیړه لري او بیا وروسته چارې یې په سمه توګه باندې مخته نه ځي، یوازې هغه څه چې د دوی هدف یا غتر لاسه کوي او بیا نور هم داسې کار پاتې کیږي. ستاسو نظر څه دی په دغه موضوع باندې؟ د موږ نظر خو دې برخه کې دا ده چې په هر ارګان کې په هر وزارت کې نظارتي یا د نظارت کوونکو ټیم شتون لري. دا د هیواد په نوعیت پورې، قرارداد په نوعیت پورې اړه لري او د نظارت د ټیم په ښه نظارت کېدو پورې اړه لري. دا واقعیت خبره ده که د هر هیواد پانګوال موږ راولو هیواد ته، خو که په سمه توګه نظارت یې ونه شي نو هغه هیواد به خپلې ګټې په پام کې نیسي او د خپل موږ داسې د هیواد په غم کې دومره څوک نه شي کېدلی، ځکه چې هغه د ګټې لپاره پانګونه کړې وي چې ګټه ترلاسه کړي. خو دا د موږ د نظام یا د موږ د اړوندو وزارتونو په پالیسي پورې، ځیرکتیا پورې، هوښیاري پورې اړه لري چې دوی په ښه یو نظارتي ټیم رامنځته کړي چې په ښه توګه باندې د دغو پانګوالو نظارت وکړي او په ښه توګه باندې هم پانګوالو ته موقع ورکړي چې خپله ګټه ترلاسه کړي او هم کومه ګټه چې د هیواد لپاره شرط ده هم هغه ورڅخه ترلاسه کړي. نو په دې برخه کې داخلي موضوع ده، دا موږ باید په پانګوالو باندې دا پړاو روانه چوو. هر هیواد پانګوال کې موږ راولو هیواد ته هغه البته دا واضح خبر ده چې د ځان لپاره به امکان لري ډېره ګټه ترلاسه کړي، سو د هر کار لپاره خو یو قانون ده، یو مقرره ده. د هغه په چوکاټ کې چېرې پانګوالو لپاره یو لایحه جوړه شي نو بیا په هغه صورت کې موږ کولی شو چې د پانګوالو مراقبت هم وکړو، نظارت یې هم وکړو او په ښه توګه باندې د دوی څخه مفید او مثبته ګټه پورته کړو. څه مثال په ډول باندې په ډېر زه به یو مثال درکړم تاسو ته، د بعضو هیوادونو ساعاده کله بهرنۍ پانګوال راغوښتل کېږي یو د پالیسیانو څخه دا پالیسي وي چې د هیواد دننه د هغې هیواد کره کسان به باید پکې استخدامېږي په حیث د منابع د بشري قواو په حیث، له بهر څخه به څوک نه راغوښتل کېږي، هغې هیواد کسان به پکې په کار کې کېږي او لګول کېږي به. سو دا یو د هیواد ګټه شوه. کومه موضوع چې پروت هیواد دننه کېږي د تولید نوم به د هیواد په نوم باندې وي. داسې نه چې مثال چین راځي یا بل هیواد راځي دلته پانګوالي کوي او پانګونه یې کړې وي او هغه تولید یې د هغې هیواد په نوم یاد شي، بلکې تولید یې باید د افغانستان په نوم یاد شي. څه مثال دغه د دې ځای تولید ده، بشري قوه باید د افغانستان پکې باید مصرف شي، پروسس باید دلته وشي. څه د نیکه بخته څخه زموږ د معدنو وزارت محترم وزیر صاحب دې نقطو ته متوجه ده، بار بار دلاور صاحب په خپلو خبرو کې دا خبره کړې ده چې موږ ټولو بهرني پانګوال ته ویلي دي چې د پروسس
پروسس لپاره به په دې هېواد په داخل کې زمینه مساعده وي او د هېواد په داخل کې به پروسس کېږي او همدلته به تولیدېږي او د افغانستان په نوم به تولیدېږي او بشري قوه به هم د افغانستان پکې په مصرف رسېږي. نو که داسې قواعد او مقررې په پام کې پکې ونیول سي ګران پانګوال نشي کولای سي زموږ په زیان باندې کار ترسره کړي. په دې چوکاټ کې چېرې نظارت وشي د پانګوالو هم د پانګوالو په ګټه ده او هم د افغانستان په ګټه ده. بلې، تر ننه د ژمنتیا په تړاو که راته یادونه وکړئ زرمتی صاحب، د چین ژمنتیا کومې سعینک ته موږ وګورو، که دامو د نفت حوزې ته موږ وګورو، تر کومې کچې ژمنتیا ده او دلته څار څومره ترسره شوی دی؟ هغه نیوکې چې په دې تړاو باندې د چین په هکله باندې ویل کېږي، تاسو خپلې مخکینۍ پوښتنه کې هم لږ څه وضاحت ورکړ، ژمنتیا یې تر کومې کچې وه؟ په هغو قراردادونو کې چې د نظام د فعلي نظام په شتون کې کړی ده، په هغې کې ژمنتیا لا تر اوسه برقراره ده او نتیجه یې همدا ده چې قوي نظارت ټیم شتون لري. لکه د عامو دریا د نفتو د حوزو یادوري مو وکړه، د دې قرارداد لاسلیک سو او فی الحال یې فعلي نظام نظارت کوي او چارې یې په ښې توګه پر مخ روانې دي او کنترول لاندې نیول شوي دي. دې برخه کې موږ څه نشو ویلی. موضوع راغله د مس عینک، لکه څنګه چې ما مخکې اشاره وکړه، د معدنو وزیر صاحب شیخ صاحب دلاور دا خبره په مخکې کړې وه چې د مس عینک په پخواني قرارداد کې بعضې مشکلاتونو شتون درلوده چې د هغو د خاص فصل په خاطر باندې تر اوسه پورې یعنې موافقه یې نږدې شوې ده، خو تر اوسه موافقه یې امضا شوې نه ده او هغه مشکلاتونه چې د تېر رژیم د تېر نظام د وخت پاته وو د چین هېواد سره اوس کار نږدې شوی ده چې تفاهم ته سره ورسېږي او مس عینک په معدن باندې کار شروع شي. د تېر نظامونو په قراردادونو کې چې بعضې منفي ټکي وو یا داسې ټکي وو چې د هېواد بعضې ګټې په پام کې نه وي نیول شوې، دا مسایل دي چې په دې قرارداد کې خنډ رامنځته شوی ده او دې برخه کې تر اوسه عملي چارې نه دي شروع شوې. اوس د کومو برخو کارونه تصفیه شوي دي او اوس علنا عملا کار پکې روان ده، هغه د فعلي نظام تر اثر د کنترول لاندې دي او په بشپړه توګه تر نظارت لاندې دي او ولس او ملت ورڅخه د دوی د دې څارنې له پروسې څخه راضي ده او انشاءالله تعالی موږ به وګورو چې د وخت سره سم به هر څه نتیجه ترلاسه شي او موږ به هغه حاصل د دغو او پانګونې په علني توګه باندې وګورو او به ګورو، خصوصا د تیرو د تولید په برخه کې. بلې، زرمتی صاحب، دومره صحیح پوښتنې په توګه که راته په لنډو کې ځواب کوي، په دغه غونډه کې د چین پرته که څه هم کوربه یې چین دی، له دې پرته یو سل دېرش نور غړي هم لري چې روسیا هم پکې شامله ده، لنډ نظر که د روسیې په تړاو باندې واچوئ، په دغه غونډه کې د دوی شتون د افغانستان کې د پانګونې په تړاو باندې څومره ارزښتمن تمامېدلی شي؟ ما مخکې اشاره وکړه چې دا د افغانستان یا د فعلي نظام لپاره ډېر یو بهترینه موقع ده، فرصت ده چې افغانستان نړیوالو ته په دې غونډه کې یو اقتصادي جغرافیه لرونکی هېواد معرفي کړي. دا یو بهترینه موقع ده چې افغانستان داسې ورته معرفي کړي چې د پانګوالو سوچ ورته راوګرځي، پام یې ورته راوګرځي، د افغانستان د وچې اهمیت ورته په ډاګه کړي، د بحري لارو څخه یې ترجیحات ورته بیان کړي او ګټې ورته بیان کړي چې د بحر له لارې څخه د اموالو منتقال څومره زیان لري او د وچې له لارې نه څومره اقتصادي تمامېدلی شي. نو زه په دې باندې باورمند یم چې روس هم علاقمند داسې پانګونه وکړي لکه چین چې په بعضو مسایلو کې علاقمندي ښودلې ده او داسې نور کومو هېوادونو چې په دې غونډه کې ګډون کړی ده، که چېرته د دوی لپاره ښه په ترتیب سره زموږ اړونده چارواکي کله قانه کننده دلایل او د موضوعات ورته تشریح کړي، نو هرو مرو د دې غونډې په پایله کې به موږ د دې شاهد واوسیږو چې د ډېرو هېوادونو پانګوال به هله زړه ښه کړي او په افغانستان کې به د پانګونې پروسه شروع شي له خیره سره. ډېره مننه زرمتی صاحب، کور ودان چې بحث کې مو ګډون وکړ. الله مو روغ لره په خیر. دا په هنتون استاد او د اقتصادي چارو کارپوه غلې زلمی زرمتی او چباس کرا سره وسم دملرو لدمی ورسه د خبرونو دوام.
ستړی مشي خبرونه دوام ته خرغلی. اسپانیا د اسرایلو لومړی وزیر په غزه کې په جنگي جنایت تورن کړل. دغه هیواد ټولنیزو حقونو وزیر ویلی چې اسرایلو غزه کې عمومي نسل وژنه پیل کړې او د دې ځای پر اوسیدونکو یې د اوبو خوړو او برېښنا پرې کولو جنگي جنایت بللی دی. بلخوا د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلی له اسرایلو سره د حماس ډلې د له منځه وړلو ملاتړ لپاره دغه هیواد ته ځي، خو ایران ویلي چې د اسرایلو عملیاتو ته به اجازه ورنکړي. یولس ورځې کېږي چې د اسرایلو لخوا په غزې ترانګه سخت خونړي او ویجاړونکي بریدونه او بمبارۍ دوام لري چې زرګونه فلسطینیانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. دغه بریدونه اسرایلو پوځ د لومړي وزیر په امر پیل کړي او دغه راز په غزې ترانګه اوبه، خوراکي توکي او برېښنا یې بند کړي، او دا پرېکړه جنګي جنایات او د بشر حقونو نقض بلل کېږي. او د اسپانیا د ټولنیزو حقونو وزیر ویلي چې د جرمونو نړیواله محکمه دې څېړنې وکړي او د اسرایلو لومړی وزیر دې محاکمه کړي. نن موږ غواړو دا غږ پورته کړو او وغندو چې اسرایلو غزې ټرانګه کې پلان شوې نسل وژنه پیل کړې. سلګونه زرګونه خلک یې بې برېښنا، خوړو او اوبو پریخي او ملکي ځایونه یې بمبار کړي دي چې دا ټول یوه ګډه سزا ده. دوی نړیوال قانونونه مات کړي او دا هر څه یې جنګي جرمونه دي. امریکا او اروپایي ټولنه اسرایل نور هم هڅوي چې دا د بشري حقونو نقص دی. په غزه کې د اسرایلو جرمونه د منلو وړ نه دي. نو موږ اسپانیا له دولت او د جرمونو له نړیوالې محکمې غواړو چې دا جرمونه وڅېړي او نتنیاهو محکمې ته راکش کړي. دغه اسپانیاوي چارواکي دا څرګندونې دا اسمال کړي چې تازه د امریکا ولسمشر ویلي چې د اسرایلو د ملاتړ په موخه دغه هیواد ته ځي او د حماس ډلې له منځه وړلو پرېکړې ملاتړ یې کړی. د چهارشنبې په ورځ به زه اسرایل ته سفر وکړم تر څو د حماس د وحشیانه ترهګریزو بریدونو پر وړاندې خپل پیوستون اعلان پر وړاندې ودرېږم. له اسرایلو به اردن ته سفر وکړم، له مشرانو سره به یې وګورم او سختو بشري اړتیاو ته د رسیدګۍ تر څنګ به دا روښانه کړم چې حماس د فلسطین د خپلواکۍ حق ته غاړه نه ږدي. ورته وخت اسرایلو بیا ویلي چې غزې ترانګه کې ځمکني عملیات ترسره کوي او د دې لپاره یې درې سوه زره ځواکونه پولو کې ځای پر ځای کړي دي. د اسرایلو له دې خبر غبرګون کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې اسرایلو ته به اجازه ورنه کړل شي غزې ته ننوځي او ګواښ یې کړی که د غزې دفاع ونه شي نو جګړه به نورو سیمو ته هم وغځیږي. له حزب الله ډلې سره د ټولو احتمالي پریکړو او سناروګانو واک شته. په طبیعي ډول د مقاومت مشران په سهونیست رژیم ته اجازه ورنه کړي چې په غزه کې کوم اقدام وکړي، او کله چې د غزې په اړه ډاډمن شي نو د مقاومت لپاره به نورو سیمو ته لاړ شي. که نن د غزې دفاع ونه کړو سبا به دې ته اړ شو چې د دې بمونو پر وړاندې خپل هیواد کې د ماشومانو دفاع وکړو. دا چې نورو هیوادونو ته د جګړې د غځېدو خطرونه زیات شوي، نو کرملین ماڼۍ ویلي چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د فلسطین، ایران او اسرایلو د ولسمشرانو په ګډون د یو شمېر نورو هیوادونو د مشرانو سره تلیفوني خبرې کړې او د اوربند غوښتنه یې کړې ده. اوچا وایي د هرات زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره څه باندې درې نوي میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ دفتر تازه خپره کړې راپور کې ویلي چې د هرات زلزله ځپلې کورنۍ د خوراکي او غیر خوراکي توکو د بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د دې سازمان د معلوماتو له مخې د هیواد په لویدیځ کې د تېرې اونۍ د زلزلو له امله نږدې 4500 کسان اغېزمن شوي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ ادارې په تازه خپور کړي راپور کې ویلي چې د افغانستان په لویدیځ کې د تیرې اونۍ شدید زلزلو له امله نږدې 4500 کسان اغېزمن شوي. د دې سازمان د معلوماتو له مخې دغه کسان د هرات ولایت د مرکز په شمول په زندهجان، انجیل، ګلران، کوهستان او رباط سنګي ولسوالیو کې زیانمن شوي دي. تر دې دمه 3350 خلک یو 1015 شپېته کورنۍ په مستقیم ډول د وروستۍ زلزلې له امله اغېزمنې شوي دي، چې 2350 تنه په انجیل، 5501 تنه رباط سنګي، 1523 تنه زندهجان، 3428 تنه ګلران، هرات مرکز کې 1011 او 114 تنه کوهستان ولسوالۍ کې زیانمن شوي دي. له 3310 زیات کورونه په مکمل ډول ویجاړ شوي دي چې ډېری په زندهجان ولسوالۍ کې دي. همدارنګه په اغېزمنو سیمو کې 215 بې سرپرسته کوچنیان، 401 بې سرپرسته د پاخو عمر کسان او 220 هغه کسان چې د سخت معلولیت سره ژوند کوي پیژندلی دي. راپور کې کښل شوي چې د هرات زلزله ځپلي د خوراکي او غیر خوراکي توکو برخه کې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی دغه راز د دې کورنیو سره د مرستو لپاره د څه باندې 3 نوي میلیونه ډالر غوښتنه هم کړې ده.
په مجموع کې بشر دوستانه همکاران له زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره 93.6 میلیونه ډالر غوښتنه کوي او تر اوسه 15.5 میلیونه تایید شوي چې د مالي ملاتړ کوونکو لخوا ورکول کیږي. د وچاوره خو د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي هم پر خپله ټویټر پاڼه زلزله ځپلو سیمو وضعیت اندېښمنوونکی بللی او ویلی دی چې نړیوال مرستندویه سازمانونه دي په دې سیمو کې د سرپنا جوړولو، څښاک، اوبو او درملو د ورکړې په برخه کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. یو ور بیا زلزلو د هرات سیمه ولړزول او هلته سخت بشری وضعیت نور هم وران کړ. د سرپناه، څښاک، اوبو او درملو په ګډون د افغانانو نورو بیړنیو اړتیاو پوره کولو کې باید د مرستندویو سازمانو ملاتړ ته دوام ورکړو. تحلیل کوونکي د هرات زلزله ځپلو کورنیو سره د سیمې او نړیوالو هیوادونو او خواخوږو افغانانو له لورې شوې مرستې مهمې او ګټورې بولي، خو د دې مرستو په شفاف ویش او اړمنو کورنیو ته په وخت رسولو ټینګار لري. نړیوالو هم په خپل کچه باندې کومک وکړو، نن تجارانو هم وکړو، صنعتکارانو هم وکړو، د حد نه زیات عام وګړو هم کومک وکړو، نو د حد نه زیات کومک شوی دی. د مرستلمې شتابه نه موږ ډېر په درنښت دا غوښتنه ده چې خدای مکړه په دې سړه هوا کې یا په بد وضعیت کې خدای نقصه دوی خپل عزیز ژوند بیا د لاسه ورنه کړي، هغه کوم پاتې اقاربي چې دي نو دوی ته باید یو سیستم جوړ شي تر څو دوی خپل هغه تعلیمي داسې استوګنځایونه او نور کاروبار ژوند زندگی دا مخته وسی. بلور ته د ماشومانو د خوندیتوب نړیوال سازمان وای په هرات کې د تیریوی ونی په موده کې څلور زلزلو نیک دی شل زره کسان غیزمن کړی دی. سیف د چلډرن په خپل او پانه کې د دغه زلزلو لقبل د املو شو شمیر دیار لسو او د ټپیانو اتل لسو تنه یاد کړي چې په وای نای ډیره برخي خزی او ماشومان دی. هرات کې ورسته زلزلو خلک ویرولي او د سړکونو پر سر شپې تیروي. هرات اوسیدونکي وایي دا زلزلې له ویرې د سړکونو پر سر شپې تیروي او سړې هوا یې د ماشومانو روغتیا ننګولې ده. دغه اوسیدونکي له حکومت غواړي چې وضعیت ته دې رسیدنه وکړي. شاوخوا یولس ورځې کېږي چې د هرات اوسیدونکو د پرله پسې زلزلو له امله خپل کورونه پرېښي او دلته د سړکونو پر سر شپې ورځې تیروي. دوی وایي پرله پسې زلزلو اندېښمن کړي او روحي حالات یې زیان رسېدلی دی. مردم بسیار با وحشت و سراسیمگی زیاد، هم از شهر و ولسوالی ها بسیار به حالت پریشانی تیر میکنند. اطفال هوا سرد، شب ها زیاد به عذابند و همین دغدغه زلزله است دیگه. میشه که گفت مردم در حالت فقر هم هستند. تمام مردم پریشانه، حتی ساختمان های پخته و اساسی هم ترک کرده، شکست کرده. مردم مجبور از ترس جان خود و از ترس همین زلزله به بیرون زندگی کنم. با وجود که هوا زیاد سرد شده، روز به روز سردتر هم میشه، بازم نجات جان خود ارزش میدانم، میام به بیرون زندگی میکنم. دغه اوسیدونکي هم دا راز وایي که څه هم د سړک پر سر د زلزلې ځاني زیان څخه خوندي دي، خو حتی د ژوند لومړنیو امکاناتو څخه بې برخې دي. دې ویخې مې اخیستو وس هم نه لري او ورسره د شپې لخوا د سړې هوا له امله یې ښځې او ماشومان له سختو ستونزو سره مخ دي. دوی له حکومت او مرستندویه نهادونو غواړي چې خیمې او نور د اړتیا وړ توکي ورته برابر کړي. همین کسانو که خیمې نه درنې، هغه خیمې به مردم بده دغه هیڅ کار نه کنه، رزق ز امر خدا میده، فقط یه خیمې به این مردم بدن که شب سرپنا باشه. به خدا خود زهر به چی خوب همین دش خون شه تا بوسه شو سر سرخ میشه، خیمه هم نداره و خانم و مواری اطفلام مریض میشه. بلخوا ځایي مسؤلین وایي د ټولو اوسیدونکو امنیت یې ساتلې. په قرارداد ورکړل شوي پارکونه او ښاري پارکینګونه یې وړیا ډول د عامو خلکو پر مخ پرانیستي. مسؤلین همداراز ډاډ ورکوي څه چې په واس کې لري ټول به د عامو خلکو لپاره وکاروي او اسانتیاوې به ورته برابرې کړي. په ټوله کې د افغانستان اسلامي امارت خصوصا د هرات ولایت سیمه ییزه اداره امنیتي ځواکونه د هامو وګړو ترڅنګ ولاړ دي او د دوی په خدمت کې دي. دلته د هرات ولایت سیمه ییزې ادارې کوم سهولتونه چې ایجاد کړي دي، د مثال په توګه پارکونه د دوی په اختیار کې ایښي دي، مفت او رایگان تر څو دوی هلته خپل شپې سبا کې، او همدارز دوی ته ډاډ ورکوو چې امنیت یې ټینګ دی او د په ټوله کې د افغانستان اسلامي امارت د هرات ولایت سیمه ییزه اداره د دوی ترڅنګ ولاړ دی، د دوی ستونزو ته ورسېږي.
دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا یولس ورځو را په دې خوا هرات پرله پسې سختې زلزلې لرزوي چې د وروستیو معلوماتو له مخې تر دې دمه یې نږدې 44,000 کسان اغېزمن کړي. د بلخ شورتپې ولسوالۍ اوسېدونکي د آمو سیند تخریباتو اندېښمن کړي دي. یادې ولسوالۍ خلک د ژوند له ګڼو اسانتیاو محروم دي او شکایت کوي چې حکومتونو ورته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. د لویو لارو خرابوالی، د تعلیم، روغتیا، بیارغونې، برېښنا او مخابراتي شبکو ته نه لاسرسی د دوی لوی او اساسي ستونزې دي. لا تیرو شلو کلونو را په دې خوا د بلخ شورتپې ولسوالۍ اوسېدونکو ته هیڅ برخه کې کار نه دی شوی. د لوی لارو خرابوالی، د معیاري روغتونونو نشتون، د آمو سیند څنډو تخریبات او دې ته ورته نورې هغه لوی او اساسي ستونزې دي چې د دې ولسوالۍ اوسېدونکي له حکومتي مسؤلینو څخه د حل غوښتونکي دي. خاص ما مردم از مارت اسلامی نه سرک ما مردم در نظر بگیره 130 کیلومتر راس ما مردم اینن 4 تا 5 تا منزل میکنه. بعض این تعمیرای مکتب لحاتای مکتب این تعمیرای چیزا اولسوالی نالی ترمیم نشده تا ول یک نقطه اینجا کمکم 100% نشده. تمام جای اولسوالی باشه کلگیش هم سرکیش قرص جغل است. ما مردم هم سرک ما را هیچ دولت توجه نکده. دا موسین چپی هر کال پلسکون جریبا کرنیز زمکا و کورون لزان سر اوری چی دا شورتی پی ولسوالی اوسیدون که دا سیمی پری خودو تر کردی دی دویوایی که حکومت ورتا پام لرن و نکدی شورتی پا با دا موسین مستو چپوخ کار شی. تخریبات دریا مو همه ساله زمین های زراعتی و خانه های نشیمن ولسوالی شورتی برا میگره و از بین میبره. یک ولسوالی به نام قره جنگل آرک است، کلی از بین برده، فعلا هیچ موجود نیست، در مساحه موجود نمی باشند. دریای امو تحکیم دریای امو رو صورت بگیره، زمین های ما رو چپک کرده، ما را چهار دفعه زمین ما خود ما مثلا چپک کرده زمین گرفته. ما باید از امارت اسلامی خواهش مندیم که همین دریای امو را تحکیم بشه بگیره. په همدې حال د یادې ولسوالۍ سیمه ایز چارواکي شته ستونزې منی وایي د حل په موخه له مرکزي حکومت سره خبرې کړې خو لا هم نه دي حل شوي. دوی یو ځل بیا پر مرکزي مسؤولانو غږ کوي چې د دوی غوښتنې ومني. تخریبات سواحل دریای امو بسیار است که سالانه قریجات، مساجد، مکاتب، کلینیک های صحی، حتی قریه ها را کلا از بین میبره و در مورد توجه بیشتر امارت اسلامی را در مورد انشاءالله هستیم. و این مشکل دیگه هم این است که ولسوالی شورتپه از نگاه جغرافیایی در یک نقطه صفری قرار داره و دیگه طرف تپه های ریگی و ریگستان دشت است که این در یک طوفان و در یک خاکبات کلا چندین جریب زمین و خانه ها و چیا زیر ریگ میمانه. وزارت هم پیشنهاد کده کسیم رفته اینجا والی صاحب هم اطمینان داده کسته کار جریان داره انشالله در آینده که هسته اطمینان داریم مشکلات مردم حل میشه و توجه بیشتر وعده شده کسته از طرف ولایت والی صاحب. د بلخ شورتپه ولسوالۍ له مرکز مزار شریف ښار سره په 170 کیلومتری واټن کې موقعیت لري او شاوخوا 160,000 کسان پکې ژوند کوي چې له ګڼو ستونزو یادونه وشوه. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ شورتپه ولسوالۍ. کندهار ښاروالۍ په مختلفو ناحیو کې د کوڅو کانکریټ کولو پروژه پیل کړې ده. د کندهار ښاروال وایي پر دغه پروژې څه باندې 100 میلیون افغانۍ مالي لګښت راځي. پر همدې مهال د کندهار ښار اوسېدونکي د پروژې پر عملي کولو خوښ دي او له خلکو غواړي چې په ساتنه کې پام وکړي. د کندهار ښار په مختلفو ناحیو کې د کوڅو د کانکریټ کولو، چریو او سلبونو د جوړولو پروژه پیل شوه. د کندهار ښاروال وایي دغه پروژه د ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه د 100 میلیون افغانیو په لګښت ترسره کیږي او 6,000 کسانو ته به پکښې د کار زمینه برابره سي. نن پروژه چې مې افتتاح کړه 100 میلیونه 40,000 افغانۍ لګښت دی چې په دې کې به کوڅې کانکریټېږي، چرۍ به جوړېږي او سلبونه به جوړېږي چې د ښار خلک د دې مشکلاتو څخه خلاص شي. او په 120 کاري ورځو کې به دا کار سرته ورسیږي چې تخمینا 6,000 خلک په کار اخته کیږي.
د مسولینو په وینا د پروژې د عملي کولو وروسته به خلک په بارانونو کې له ستونزو سره نه مخامخ کیږي. پر همدې مهال د کندهار ښار اوسیدونکي د پروژې په عملي کولو خوښ دي او له خلکو غواړي چې په ساتنه کې پام وکړي. او دا کوڅه را پخی سلفانو کانکریټونه پخی دا هم ډیر خوشاله زمون مؤمنان کار سره دا لښتې ته بوربو د بیا به د مردار وبو سره پته کېدای نه سوای کړه کوڅه چلی وینم سالم ټیسکال کلای سوای نه با مټر پښې کلای سوای دا خلک چې مریض به وو یا به زی په سړی مثال در خپل مسجد هم نه سپای رسیدله موږ دا خوښ ته هر یو سر ول څه څه کوچ موږ پای خپل د ځای خپل اول جوړ کو مګر موږ در سره خوښ کوچ ته دغه ځای به سنبال وساتو او سمې صفا وساتو او موږ ته دغه پایده ده. په کندهار ښار کې د محل د شروالي او مرستندوی مؤسساتو په همکاري بیلابیل لوی او کوچنی پروژې روان دي چې پکې زرګونه خلکو ته د کار زمينه برابر شوی ده. هندوای د افغانستان روان ستونزې د حل لټول هند لومړیتوب لري. د هند ملي امنیت سلاکار اجیت داول ویلي چې د افغانستان د رواني کشالې د حل لارې لټول لا هم د هند لپاره لومړیتوب کې ده. اجیت داول چې په قزاقستان کې د هند او د منځنۍ اسیا د هیوادونو ملي امنیت سلاکارانو په دویمه ناسته کې ګډون کړی و ویلي و چې له افغانانو سره به بشري مرستو سربیره باید ټولو ته دا مهمه وي چې په دغه هیواد کې یو ټول شموله حکومت تشکیل او له ترهګرۍ سره مبارزه او دغه از خزو او لګکیو حقونه اعاده شي. د هند ملي امنیت شورا څلکار د غراز ویلي چې هیواد یې له افغانستان سره مرستو ته دوام ورکوي. نوموړي په هند کې د روان نړیوال جام پر مهال د افغان ټیم حضور ته هم اشاره کړې او ویلي دي چې د امول په نوم یوه هندي کمپنۍ د افغان ټیم تمویل پر غاړه لري. ملګری ملتونه وایي پاکستان دې د افغان کډوالو د وستلو پلان وزنډوي. ملګرو ملتونو د کارپوهانو ډلې له پاکستان څخه غوښتنه کوي چې له دې هېواد څخه دې په ډله ییز ډول د افغان کډوالو د ایستلو پلان وزنډوي. یادو کارپوهانو چې افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ وینټ یې هم غړی دی. په خپل راپور کې ویلي چې پاکستان باید افغانستان ته د شاوخوا 14,000 افغان کډوالو د ایستلو پلان فسخه کړي. په راپور کې ویل شوي چې دا پریکړه به هغه 1.4 میلیونه افغانان زیانمن کړي چې په افغانستان کې د جدي بشري سرغړونو د اندېښنو له کبله د یو خوندي ژوند په تمه دغه هېواد ته کډه شوي دي. پاکستان حکومت په دې وروستیو کې د افغان کډوالو د نیولو لړۍ چټکه کړې او پاکستان حکومت په دې هېواد کې ډېره غیر قانوني افغان کډوالو ته د روانې اکتوبر میاشتې تر پایه وخت ورکړی چې له دې هېواده ووځي که نه په جبري ډول به وایستل شي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت مالیه و ادارې موین لخپل چینایي سیال سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت مالیه و ادارې موین د چین د هوایي چلند او ترانسپورت برخو له مسؤلینو سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت مالیه و ادارې موین حافظ صدیق الله عابد د چین ته د سفر په ترڅ کې د دې هېواد د هوایي چلند موین هانجون او د واټ ترانسپورت موین روشنګ وان سره کتلې دي. په دې کتنه کې د افغانستان او چین ترمنځ د ځمکني ترانسپورت او هوایي چلند برخو په پیاوړتیا او اړوند مسایلو خبرې کړې دي او دواړو خواوو پر همغږۍ ټینګار شوی دی. د ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ د اقتصاد کمیسیون په غونډه کې تر بحث وروسته د وړاندیز شوو تعدیلاتو په نظر کې نیولو سره د پانګونې بین الوزارتي کمیټې کړنلاره تایید شوه. دغه کمیټې د جوړېدلو موخه د کورنۍ او بهرنۍ پانګونې د جلب او جذب به بهیر چټکتیا د پانګونې په طرحو کې د اړوندو وزارتونو او ادارو ترمنځ همغږي د پانګونې لپاره د مناسب چاپېریال او د چارو د ښه مدیریت زمینې برابرول او په افغانستان کې د پانګونې پروژو په اړه پانګوالو ته د لازمو معلوماتو چمتو کول دي. په ناسته د کابل ښار په 11مه ناحیه کې د ما خصوصي سکتور له لورې د جهان پارک د جوړولو طرحه په پرنسپ کې تایید شوه او کابل ښاروالۍ ته دنده وسپارل شوه. سوله قراردادي شرکت سره یو ځل بیا د قرارداد وخت او ځینو نورو اړینو مسایلو په اړه تخنیکي ناسته وکړې. دغه طرحې له مخې خصوصي سکتور په 1050 جریبه ځمکه کې 9.8 میلیونه افغانیو په ارزښت پانګونه کوي چې د عوایدو 15% به کابل ښاروالۍ ته ورکوي. په دغه غونډه کې دغه راز پرېکړه شوې چې په کور دننه
مالګې د تولید پروسس او د خپل اړتیا د پوره کېدلو په موخه د کانونو وزارت په دې برخه کې کورنۍ او شرکتونو ته په خام موادو ریالیټي راکمه کړي. په غونډه کې ویل شوي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت د اړوند ولایتونو په صنعتي پارکونو کې ځمکې ورکړې او په معیار د برابرو کورنیو تولیداتو فابریکو په ګډون د ټولو فابریکو هر اړخیز ملاتړ وشي او هغه فابریکې چې په معیار برابرې نه وي مکلف دي کړل شي چې په لنډ وخت کې ځانونه په معیار برابر کړي. همدارز د اوبو انرژي وزارت په مشرۍ ټاکل شوې کمیټې ته دنده وسپارل شوه څو د اوبو بندونو او سیندونو بستر د حریم اړوند ملکیتونو د تثبیت او خوندیتوب لپاره یوه طرحه جوړه او د اقتصادي کمیسیون راتلونکي غونډې ته یې وړاندې کړي. دا خوړو درملو ملي ادارې سرپرست د افغانستان لپاره د یونیسف د روغتیا برخې له مشرې فوزیه شفیق او مل پلاوي سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. د خوړو درملو ملي ادارې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې ادارې مشر عبدالباري عمر ویلي چې که چیرې غواړي چې په افغانستان کې د ناروغیو مخه ونیول شي او افغانان د بهرني احتیاج څخه خلاص شي نو باید د خوړو درملو ملي ادارې په هر اړخیز ډول ملاتړ وشي. په دې کتنه کې د یونیسف موسسې د روغتیا برخې مشرې فعالیتونه ستایلي او زیاته کړې ده چې دوی په افغانستان کې په هر ډول شرایطو پاتې کیږي او د خوړو او درملو ملي ادارې څخه به خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. د دې ناستې پر مهال یاد پلاوي ویلي چې یونیسف او نورو اړوندو موسسو د افغانستان د درملو داخلي سرچینو څخه د درملو اخیستلو په موخه یوه سروې کړې ده چې له مخې به یې د داخلي درملو او سرچینو څخه استفاده وکړي. د خوړو او درملو ملي ادارې مشر ټینګار کړی چې یونیسف د سروې پاید د خوړو او درملو ملي ادارې د رهبرۍ لاندې او دغه شرکت یا فابریکې څخه درمل واخلي چې د خوړو او درملو ملي ادارې معیارونو اصول او قوانینو سره برابره وي. دا کورنۍ او چارو وزارت له نشه یي توکو سره د مبارزې معینده ترکیې له شار زافر سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. کورنۍ او چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت د نشه یي توکو سره د مبارزې معینه عبدالحق اخوند همکار د ترکیې د شار زافر سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. په دې ناسته کې افغانستان سره د ترکیې له مرستو او همکاریو مننه شوې او په افغانستان کې د نشه یي توکو سره د مبارزې په څرنګوالي د روږدو کسانو د راټولولو درملنې دود د ساتل لو حرفوي زده کړو او بزګرانو ته د نشه یي توکو د کښت پر بدیل خبرې شوې دي. په کابل کې د ترکیې سفارت شار زافر جانکونال او نشه یي توکو سره ګړندۍ مبارزه ستایلې ده او د هر راز همکارۍ ډاډ یې ورکړی دی. بهرنی خبرونه در تزمنګ همکار وړاندې کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر په دوه ورځني سفر شمالي کوریا ته ځي. د روسیې ټاس خبري اژانس تازه ویلي چې سرګی لاوروف له چین شمالي کوریا ته روان شوی او نن چهارشنبه به هلته ورسیږي. یاد اژانس ویلي چې لاوروف به هلته لومړی چین ته د ولادیمیر پوتین د سفر په تړاو معلومات ورکړي او دې ته به لاره هواره کړي چې پوتین هم شمالي کوریا ته سفر وکړي. دا چې دوی وروستیو کې د روسیې او شمالي کوریا ترمنځ اړیکې پراخه او پیاوړې شوې او تېره میاشت کیم جونګ اون هم مسکو ته تللی و نو پوتین غواړي په رسمي بلنه هلته ورشي. روسیا داس مهال شمالي کوریا ته د پوتین د سفر په تړاو کار کوي چې اوس په دوه ورځني سفر چین ته تللی او لویدیځ پینګ یانګ له مسکو سره په پوځي مرستو تورن کړی. ایکس خواله رسنۍ له خپلو نوو کاروونکو هر کال یو ډالر فیس اخلي. د ایکس یا ټویټر کمپنۍ وه اعلامیه کې ویلي دا چې نوي اکاونټونه یا کاروونکي وکولی شي له دې خواله رسنۍ ګټه واخلي هر کال به یو ډالر فیس ورکوي. اعلامیه کې راغلي چې که د ایکس کاروونکي یا د پیسې ورنه کړي نو پوست او کومنټ نشي کولی خو د نورو کسانو لیکنې کتلی شي. ایکس خواله رسنۍ ویلي چې دغه پروسه له فلیپین او نیوزیلنډ پیل شوې او نږدې راتلونکي به ټولې نړۍ ته وغځیږي. له هغه وخته چې نن ماس دغه خواله رسنۍ د 44 میلیارد ډالرو په بدل کې پیرلې د نورو بدلونو تر څنګ یې ډیری کارکوونکي له دنده ګوښه کړي او له رسمي اکاونټونو هره میاشت $8 فیس اخلي. اوکراین په لومړي ځل د امریکا د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو په مرسته پر روسي ځواکونو بریدونه کړي. کیف تازه ویلي چې د امریکا اوږد واټن ویشتونکي توغندي ترلاسه کړي او لوهانسک او دونیتس سیمو کې روسي ځواکونه پرې په نښه کړي دي. د اوکراین پوځ ویلي چې دونیتس کې یو هوایي ډګر په نښه کړی او د روسیې نه چورلکې له منځه وړي دي. هغوی ویلي چې د دې توغندیو په مرسته یو دفاعي سیستم او د وسلو ډیپو هم له منځه وړي او بریدونه به یې دوام وکړي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي هم دا خبر تایید کړی
او ویلی دی چې واکنه به پرمختګ ورکړي او خپل کارونه به بیرته ونیسي. خبرنامه هم دومره ول ملتیا مننه پاتې ورځ مې ورکړه.